او با خونګه ځښتن ته الله په سپیشي نامه د شمشا تلویزیون قدرمان لیدونکو سلامونه ښهسته سهار مو په خیر په دې هلس تاسو ټول روغرام صحت او سلامات سه او نن د پنځ شنبه سهار مو پخوخه او خوشاله سره پيل کړي واسي درن سار خبرونه هم را پيل سو یو زلبي از بينظيره صفيه او زما ټول تخنيكي همکاران ستاسو درنه چوړ كه حاضر يو خدای دې وکړي د نور خبرونه په شان په نې خبرونه کې هم زموږ ملتي او کړې زکه تر ډيره مونږه هڅه کړې ده چې په خپل نې خبرونه کې هم تاستبه له بل برخې او جالب برخې ولرو که تاسو زموږ د خبرونه د هر برخې لیدونکې اوسې نوازي خبره د ستولته بغاټوره تمامسي هغه ودو څلې هواڅه بهار دي یو زنګړی سلام تاسه ما ډیر زيات مننه ستاسو مخبرونه ګورم زه خپل سلامونه یو نظریا راستوي قدرمن دي دن کنن د 5 شمې ورځ ده دیونه ورسته ورځ ده تقریبا خدای دی او کړي ستاسو هم به هغه ډول زغختل دغهونه مراره سولې وسیل ستونزو ل مشکلات او لستډیا او د جنجال سره لری تردیدمه پو خوخه او خوشاله ساره او خدای دی وکړی تاغه ناروغان هم سوس محل د ناروغي په بستر کې بسترې دي دوی ته هم الله تعالی روح صحت ور په برخه کې او هغه کسان چې مسافر دي هغه کسان د هواڅخه بهر دي الله تعالی د دې خیسته او زيره ولي تاغوي هم خپل هوا ته راستانه سي هر څوک چې خپل زړه کې هر هیله او هر میت او هر ارمان څلري الله تعالی دې څوک بی امیدونه هلی میکړي هڅ کلا نو خپل امید د لاسمو ورکوي د خبرتاسو کما ورغټن نشاره او کوم ستاسو به هم په ټولنیز رسانه کې ویه هم نور زایونو کې داسې کسان سره مخامخ شوی و چې د زون 164 ګیرکړي دي ځخه داسې کسان سره ډیر مخامخ کېږي مانو ځکه تر ډیر غوړم په دغه موضوعات خبري ولارم دوی نسبه پختنه کوي ځوان د څنګه دا او شپيور از دې څنګه تیری دوی خپل شکایتونه کوي وایي زهغه ډېر ستونز لارم یعنی دومره ستونزې ته ته هرڅوم را فکر کاي چې داسې یو مثبت خبر ورناو او رخي یو مثبت خبر هم لري ناوري خو بیا هرڅوم لرسته تور ته وای چې د خپل هیله امید د لاسمو ورکوه موږ الحمدلله مسلمانان یا ستوالا تعالی خپل وعده کړی ساحه کسانس صبر کوي هغه طبيخه نتیجه په اخر کې ور کوي خو بیا د ځین کساند چې زما خبر ته هم پاملرنه کوي او خپل خبر به هم دا ځي یو خپل خبر به کلک یو چینګ نيسي خو بیا چې په هر حالت او په هر صورت ت هغه دنیایي خبرو په ډیرو نګورزو تر ډیره باید دغه دنیا ته ژوند نه تړو دغه سنځلند محل سنځل دغه سنځ هلکي ګنن رس کمنګ کاروبار نن رس ک په کور ناستیا سم مشکل ده خو په تیر ورځو کې مس کار دلوده همدا سره پرتلن کورزي کې به هم موږ ته کار بایداسي او یا هم خدای نه خواسته ک په کوم ناروغي باندې تختسي ويست سم مشکل ده خیر ده بده الله تعالی د امتحان یا د آزموینه اخستل یا ولاره عزتانه امتحان یا آزموینه اخلي نو هیڅ کار نه باید موږ نه هلی سو هیڅ کار نا باید خپل خو... می د لاس اور کډو پرختيام هغه که آسان څه مثبت فکر کوي ها که آسان څه لومیت لري آ... په اخر کې یو ښه نتیجه ترلاسه کوي خو که آسان څه تل فکرونه منفي وو ځې خبره ته غو پتر پای هم د منفی رواني د خبراون له لور نه برخصه سي برخه دا کولای سي لمک سره اړيکه ونې سي خپلستونځ شریک کړي اریکه هم پريس وریکه ډېره زیات سنځوي هر کله زمنګا یارې کو برخه پیلو نن هم یادونه ونو کړه پاول کې خو زیادونه کوم تلویزیون غو چې تاوي تر ډیره هتا وکړي چې د سکرین لاره خپل غو ماوري د تلیفون لاره موږ سره خبرې وکړي تر څو موږ هم ستا سره غاک وورو تازي هم موږ غاک ووره او کغواړي سیستم تر مسولینو ورسیږي نو دغه خبرونه او دغه برخه بیا ستا سره پر مګه زنګړې کړې د نو خبرې په سماتو غو نه استفاده وکړي تلویزیون غو چې تاوي همدارې او سموخیته ټاکې ترته مونږ اوس کولایسته غږونه په سماتو گاوا ورو د یو ډیره ځمینه د زموږ له خواته زبربر سره د ډیره هوا ډول بیا وایي چې د دې نسې کولای خپل غک تر مسئول مسئول کسان ورسوي خو هر کله ستاس بیا لمکس راډیو کې نه سیمتمنه اوسې دې سکرین لاره مسئولین اوري او کنه مونږ تر دې راهڅکړې زپ خپل خبرونه کې دلته مسئول کسان ولرو او په بیلابلو برخو کې کوم څون سره ستاس مخامخي است دغه ځمګه تر ډیر لږی سره شریک کړي دي او غوی هم تاسو ته ځوابونه درکړي تر ډیر زینه هوا ډول بیا وایي چې یعنی سونه هلسی و نه دي او يا هم, او او هم کی کی. بیا لموسخه گلي کوي او په تکرار دا خپل نه ستونزې شریکوي وکتا سیس موږ د خبرونې لیدونکو هر اورس پات سی تاسو به هم معلومات او ستزمغا خپل هر اورس خبرونه کې حتممن یو مسول کس لرو او اغستس ستونزې هميشه ورسره شریکو داس تاسو خبرونې نه ګوري او يا هم هغه برخې ستاسو نه پاتې کیږي تر ډېر نو بیا هڅه وکړي د خبرونه وګوري تر خپل ځوابونه ترلاسه کړي اړيکر اخلو سلام سره هر مبه خير بلې تاسو غا ما غاغوري Mhm نه پېږم چې بیا زمکم هوا دواله زما غاغوري خوغاک نکې بلې بلې سلام Mhm فکر کوم چې اړیکه کیسه نه ده مخه مهام یادونه او را سم موقع ته ټاکئ سلام سهار م بخیر وعليكم السلام خيستې صحت مخده مې رباني ها بیا د ټلویزیون راک جګو زکه یو تفاصلا را ما مستکی ده ما یو څه ویل دوی بل څه خیر لږ دا څه ما خبره پا ته پاملرنه وکړې ترڅو ستون درامې ستنسی تیر ورځ اروپאי ټوله نه لخوا افغانستان سره د دې ټوله نه سل ټونام راست سهیده البته بیا په دغه مرستو کې تبي توکي او درمل شامل وسته تیر ورځ بیا کابل ترا ور رسیدل هر کله ده بلابلو بهرانه ادارات لخوا هم په تیر کلوونو کې هواد تمرست را رسیدلی خو په دغه وروستي کلوونو کې او ته په دغه مرستو کې کومه لاره راغله او چې کبالای زمو هوادوال ته بیا پکې یعنی ډیر ځانونه هم رسیدلی دي زکړی راځي هوادوال وسې دغه مرسته په واسطه خپل شپې سبق اولی خوص محل هم ځینې وخت دغه ډول مرستې را رسېږي او بیا هوادوال ور حرکت کوي اړي کراخو سلام سهار وب خیر وعليكم السلام که است یې صحه موخه ده؟ زه الحمدلله خپل خلاصې ډیره مانه مې رابالې تاسو څنګه کوم ځي صحه؟ ډیر نه نه د مرنه کوم صحه تاسو څنګه خلاص تم څه څنګه لری؟ ما مونږ څه نه نو تاسو چې درځي او کار مته نه په بخاب 73 ریکو نو فنون د هغه څه ده او اوس په دوره د ځی کار نه کړی د مسلې کې راځي دوو ورځي کېږدغه څنګه په یاده سهوی؟ اوه دوه ورځې که نن نوو ورځ لا بس ستاره ته وبسته وي. بلس بلس څنګه حمله راي او کنه؟ ها؟ بلس څنګه حمله راي؟ ہا ډېر ازیا ته مننه سلامات ستړي کوم نیولہ لته څه ټول څه مننه تاسو زموګ د نشراتو زموګ د رادیو زموګ د تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو استه حاجمه مونږ با خپل ټکنیکی همکارانو سره ستاسو دغه سنزه شادي کګلو د څه سنزه را مې سوي ده ها قدرمن لیدونکو د سره جوړولو د البته دوه وراني شرکتونو ا پاساسي برنه د شمالي او جنوبي سالنګ د اتیا کیلومتره وی جرسوي سرک د بیا رغونه چاره بیرته پایل کړلې البته دا خبر 13 ورځ هم پټول نه زرسنه چې خپور سوی وتځ به هم د خبرونو لاره لیدلې او ورېدلې او سيته دا غډاول پروژه پایل سویده چې کابلबई دغه کوم ساراکس ده د بهم جوړ سی ها کسان څه بیا شمالي ولایت ته سفرونه کوي او سالنګ لو يلار باندې تیریږي دوی ته بیا پاتېږي چې څومره دا ساراک خراب ده اړي کراخلو سلام سحر مو بخیر سلام خوږی خې جوړې ته ته بخیر ګډېرماننه سلامات سیورور میره باندې وکړی تاسو ټوک کوم زیڅخه خووله د پروان ولایت نه ستابل او یو تش شکایت وکړم وربان په دې کې نه مېراباني وکړې سنځمڅدا سنځدا دا چا بلورېکشن به تا یو چا سمو چې مونږ قربان ته نه پېری طالبان دقیق کباړ والا کباړ والا سیرمالا چرګانو والا هیڅوک نه پېریږي ښه او تا ویل چې دا شرف کډار شمو ودي راځه ول دا خبره زموک د سکرین نړی له حثمن مسولین تاسو غاغه او موږ س کومې سنز تاسو له موږ سره شریکوي لزان سره یاداشت او خبرونه تم زه هر کلمې ملمره او غوښت سنز ور سره شریکو سره چې ټپ ټپ پاینې کنه و ډاکټنه ولاره یا په ولا سوال کې دي زولنګ 16 سوال کې نثری دي شاگر 4 سوال کې نثری دي طالبان ولادي څه خو چې د دې دا سودا کومه په سره به شي دا دې تخلو ته <applause> پنه تا کې والی

دې رضیاتمانه سلامت سه تاړي کومني ول د 1312 ل م څخه شریکه کړله البته ما په کاراتو ویل د څنګه کمیسونځه ستاسو نه خلوداله ځانه سره یاداشتو او بیا ګورو کوم 13 کوم مسئول ترپلر یا کوم وزارت او کوم ادارې سره ارتباط لري بیا مونږ تر دې رس په ما موضوع په ما برخه کې 13 ډيري سي یو مسئول کسر غوړو 13 سره شریکه او تاسو په تا ما پات سي دا سه مونږه کومو مل مارا غوارو او حتمن اوسل په سولو کې دغه 1938 ور سره شریکو قدرمن لیدونکو تل ترڅو سره اړیکه راځي غواړم یو څه اشاره کوم هغه دات تر ډیره هڅ او کړي سهار وختي له خوبه څخه پاتېږي البته اوس مهال یو څه هوا حسوي ده په کابل کې یعنی تر ډیره په زین زایونو کې برېخنا ته هم تر ډېره ارتيانسته طالباله د برېخنا سنځي هم ډېره زیات سی وې خو بیا هم زم ماهيله د تاسه خداد سهار وختي کله همز له خوب څخه پاسيږي نو ورسته لديزه تاسه خپل عبادت تر سره کوئ نه او څو دقې هم وزې ورز شو کې ځکه یو ډېر ښایسته هوا ده او تاسه سلامت ته تا به هم ډېر ګټه ورسوي دا چې ولدا خبره ما وکړه خوړی کبر واخل بیا برې خبري وکړه سلام سهار مو بخیر سلامونه سلامات خوجانه تا هيتاه فنیکیام کالهونه تا او د برنامه ټول او ری جون کو تا سلام ته هر نو په خیر کاش تو را علیکم سلام ډیره زیات مننه سلامات سيتا سخراغلاست وایم ميره بانيو کړينه نورازم چې سونس او تنازړه ژوند یې وشي خوړي وګوري مونږ تاسو کنه په دې ټوله کې خاص ګټ شفتونه لرو استادان لرو عالمان لرو نو ته باور وکې کوم ځکه یا کومه واځي یا خیرات یا غین دغه واځي خریب خلکو تمنګو ته اهمیت نه ورکوي ځې الم د نار نه بسکه مال داري شوف د پا الم ولري نو ته باور وکې کومه خپل کیه واځي یا کوجه کی چې تمنګ زې معنا نه ورکوي او کې مال داري بچراشي ا کي سي اپ دل تکي نه وږي سي اپ سره سره فزیرایی غذا کی کوي نو دا هې زماده نظر نه د دې څو کار نه دا منګرې په دې کول نه کې نه دلته منګرجو چې هغه استاد لکه چې په کور کې وای نه د متخصص وي ما تقریبا لری ډاکټر علاوه له استفاوات په خویا او کوټه هغه د زمانه اول کې ولا که څو ګور ته وای چې دغه تل کېنه دا دې نه پدغه منګر دې شنو وای چې په بازار ته ستوګې سلام نه کوي وای ماخه خو جاریه پرو ته مرزم دا مته ز د څه کله چې فایت منګه هغه ورساله م ډیر په احترام وګړه شخصیت ته وایي جوړ نه پوله زالایو مته د دنیا ته ولکه به دخلو ولا شي ولا وای شي ولا دې سي دخل فکر وروجي سي درو تکینه نو دا څه کار نه د ما نه نه اغه شي کو دا ای اغه شهادت کړی ای ولدی خو هو ولدی ورسالي دا چې په پیسې باندې و استعمالدار یو تاسو ما ایا کې چې یو کې نه دا څنګه دغه منګو تاسو چې په کوونکو و چې یاره دا و ساده دا یې هم لري دا هغه دا چې كلام و یو چې د پوله د پیسې په هغه باندې منګو کوزه دې زاپ پیسې لري بالکل خدای به ورکړي پیسې یو چاته به خدای یې ورکړي یو په به ورکړي نو با ستاد ماته انہوں دا تا خوازه دا اللهم تعالونه چې دا پیسې په څه مځي د شخصات مسله شخصات په اساله یې درا موټی قضایتی کې نه یې ځګه وستا دا هغه هم علاوہ نه چې پیسې دار څه بهږي چېب مونږ نه چنه به وخړي نهوري مرتي غته دې سلام وشي نه چې په بaje بaje په ټول ټګری شاک په هغه ځای ته والم کوځانه وکول ډیره زیاته ماننه سلامات سي چاډي کوم نه ولا د نظر موله مکسره شریک پرختیام سره پډېرا یې سیمو پډېرا یې ماجلس کې دا غړا ولستندې رامايست کېږي دا غړا ول خبر ډېری زیات دي صفغه مجلس کې به مالداران هم ناست وی او همدارنګ زيني داسې کسان سه اقتصادي وضعیتونه ناسم دي هغه به هم ناست وی خو هغه کوم کسان دي او زيني کسان دي بیا نو هغه کسان ته تر ډېره اهمیت ورکوي څاغوي پر اختیار پیسې لري پیسې دار دي څو منځله کول لري او دو درې موټر لري او هغه بل بیچاره څلکثرنګ ازمو غرور یا دونه او لته هغه نو یو شخصیت به هم 13 کړي به هم 10 کړي او سي خو اقتصادي سنځلري د سلام به هم څوب نخلي او بیا په کوټه کې تر ټولو اخر او دروازه ته بینګدي دا کینه ولې اوسې سپریختيان سره نو بیا دا تر ټولو بده احساس دا او هر کس ته بیا څوک قدر نور کوي او په هغه کما سترګ او تاجوري دا غذرنه نو بیا خدای خبر وسيغي دغه پیسې دغه داري خطر تل نه پات کیږي خپې وی چې منګه ټول انسانانو ته د انسان پسترګ او ګور او احترام ورته وکړه اړي کر اخلو سلام سحر م بخیر وعليكم السلام ديري خو ښه ما نن سلامات سه میره باندې تاسو کوم زی څخه ايشن دن ده ښه خړه غلستر تا ويم چې ستونځلري د نن له د خپل ژوند له کل حياته بلې بلې ستاسه راک مونږه اورو خو مېره باني وکړې او سمو وخت و ټاکې زه هغې له خپل ستو د نن ورځې ستاسه څنګه زمونږ ته اخره هم کولای شو ډیره زیاته مننه سلامات ستاسه په دواګانو مونږه ټول خیاستو تاسو څنګه یاست ورځ شپې په خیر تیریږي څوک یې په طالعه خیر او ریکور کې تللی دی سلامات سي معنی نه دار ته وايي چې څوک سيدي ستاسو په ولایت کې هوا څنګه ده ولګورئ یې ځته ګرني دیو ها هوا ډیر زیاته ګرمه ده برېخ نه لره یې به خو به نه ورو خو د سپيږي دی یې ځته ګرني ډیر زیاته معنی نه سلامات سي تاریخ موني ولا مهم په هغې ولایت کې زه هاوا ډیره زیاته ګرمه ده نو خپله روغتیا تر ډیره په ملرن او کړې تر ډیره حاڅوک ډیورځه هداه عقل درې الا څلور لیټره مایاتو نه ګټه واخلي او بوز کې ترڅو ستاسو صحت هم خو زیو بیا په ناروغي باندې هم اختن سي تر ډیره بیا خپل منشومان ته هم پاملر نه وکړې ځکه له هم ساسې ما شومان البته کورسونه م... تزیه خوندزیه تزیه بیا هم کله نا کله لوبله پاره له کورونه څخه ووینو یاو څو وخت تر مشخص کې زکه زینه داسه کورنۍ دی البته د لپاره څنګه شومان نه غوګونه پارا مپات سین او غو بهچاره ما شومان س هر نه تر پیګه پکوڅو کی همداسې لوبي کوي چې ورستورست په بیلابل ناروغي هم اخته کیږي منګه د بیلابل ولایت څخه راپورونه هم له روز مو ولایتي همکاران هر کله مونږ سره دغه راپورونه شریکوي داسې فصلی ناروغي هم ډیره زیاتې سی او دغه خپل ګرمې د 22 د 13 هوا دوالوسه ماحال هم بیا په روختونونه کې بسترې و سی مخکمه هم د ورزش یا د سپورت کول په اړه خبرې کول د ځکه چې وزخو هوا هم ګرمه ده ډیرې داسې کسان چې ډوډۍ هم یو څه ډیره خوري سهار کې هم بلا بیل خوړه زنده تیاروي ګرمه کې هم بلا بیل خوړه خوري شپه هم څل کبالینو بیا د ډیر خوراک هم د دوی په بدن باندې دي ډیره غیز دل رودلې ده دا هم دا دي رنګه ځینې کسان چې عمرونه بیا یو څه پورته دي اغه نو بیا د ډیر غوړې او غوښه څخه ګټ اخلي اوس مهال به هم د ډیرې داسې کسان ندی اوسته په بلا بلونو روغې باندې تخت دي وینه غوړه دا بیا هم د دوی قلب ته ستونزره مېسته سی وي خو په عموم کې خپله بيڅ د خپل روغتیا خیال وساتې خیر لګ ډوډۍ سره احتیاط وکئ اړي کلرو سلام سهار مبه خير من زه نن زه کور سدای خریدا ډېر زیات ماننه سلامات سرور مېرباني وکړ تاسو څوک له کوم ځي څخه انکه غندې چې دا ورځ حلوا لیکون موږ سره مليکنیولې تاسو څخه غلاست وایم څه ستونزې لاره ای زه هم دا اړيکه هم پریس واهہ قدر مون لیدونکو د اړيکو بار خپای ته رسیدل تاسو ټول څخه مننه ستړیدمه تاسو د خبرخه ولیدل او اړيکم لموک سره ونیوله مڅمینه او صحت مندغه سنځبا ی ورځ حاليږي اېر تر اگر زه مخسره پات شي درنو لیدونکو بیا هم خړه غلاز د خبرونه دوام دی البته د خبرونه د وایمابرخه او زال بیا په دغه برخه کې منغړېره مهمه او پزرو پوری موضوع ټاکلې ده البته ها کورنې چې ما شومان لري تر ډېره حتا او کله چې دغه برخه تر پای او وګوري په دې برخه کې په دې خبره کې وو داسې په ما شومانو کې استراب یانې په البلديو کې خپل استراب څتوي څنګه راมายستکیږي او عامه لڅي همدارنګ په ما شومانو کې ولې راมายستکیږي ورسته بیا اثرات او منفي پایلې چې څنګه کولای شي خپل ما شومان له استراب څخه وساتو هغه ما شومس بیا په استراب باندې اخته نه کني نخ اني تدی څو څون زرمه ستا کولای سي په دغه ټولو موضوعات سره باس کوو د خپرونې په دی باره کې مو سره ډاکټر صاحب ایمال صاحب د رواني ناروغي متخصص خپرونه کې ملماده سلام ډاکټر صاحب سحر مو بخیر او بخیر غلې وعليكم السلام استاذ د امصار په خیر ډیره مننه سلامات سي ډاکټر صاحب راځي فایل به لستراپ څخه وو کوڅ خپل استراپ یانې څه bale بسم الله الرحمن الرحیم ا ګرانو هیروادوالو ته او امدارنګ تاسو ته تخنیکی همکارانو ته په زل بیا خپل سلامونهونکي هلې وړاند کومه همدارنګ ګلاله او مشمانه او د حقي قدرمنو کورنۍ او ته میندو پلرونو ته خدای دې چوخه ساره پلکړې راز مستقیمن موضوع باندې د خپل دا ویرا او استراب چده دا هغه صديه هغه تحفده چې د الله طرفه د انسان پر روان کې خدل شوې ده او د ابتداء نه موجوده رزکه د ویرا او استراب ده چې موږ د ډیرو مشکلاتونه پامن کې ساتي مثلا د یو خطر یا د یو مشکل په مقابل کې هغه انسان تدابیر نسي یا دغه مشکل سره مخابله کوي یا دغه مشکل زینه فرار کوي په دې خاطر چې د پامن کې پات شي کچیر توویر او استراب زمون پروان کې انستال نه وي یا داخل نه وي یا زمون پروان کې موجود نه وي نو انسان دې رسې پزيره دې ډېر معمولې مسائل او په به دي د ژوند تهدیدو او ژوند بیلمنځولو لپاره دا د تدابیر او ته نظر لولل دا نو دایو دا اتس تر وبریدا پوری یو نارمل سدي چې د انسان پر روان کې داخل شوی دی مثلا د حالات مقابل کې مثلا شرایط مقابل کې مثلا د بازي وضعیتونو په مقابل کې منسرې نگرانی یا ویره پیدا کی یو کل چې ویره پیدا کی بیخپل د وجود فزیکی او اسبي سيستم ع اسبی سیستم په فیزیکی سیستم باندې فشار وردی چې غلطه مثلا د وی نیجیرین ډیرشي غلطه مثلا توان مندي زیاته شي غلطه د مقاومت او د فرار د پر شړای ته ماده شي <تصفح> نو ستغیيرات په جسم جسم کې راځي نو موږ د غیب مقابل کې کی آماده کیږو نو که چرته موږ سره وير او استرا په نارمل حالت کې موجوده نه وي نو موږ لکه ساده مثال ويم د بام نه بم غرضو په سره کې موټر منګوي زمستان مو سوابدان نگرانی و يراني چې سرک مڅنګ واوړو يعني صبر وکو مثلا د ولورځه کې څنګه موږ موقته لرو پوبو کی یا مثلا په بهر کې اپ سین کې موږ لاړو کی لاړ نشو که چرته موږ سره وير وني ګراني نه موږ به دا غاغه کوو دا خپل ژوند خپل لاس باندي ختمو نو تديره بریده پر دا نارمل حالت ده اما هغه وخت موږ ته اختلال وایو هغه وخته ګډوډي وایو چې د حد نسیواشي او دوم راځي چې زمونږ په روزمره کارونو کې مداخله وکړي او موږ خپل اهداف نه راوګرځای <تصفح> نو دا په مشورمانو کې دې او دا په لویا کې د مشورمانو مشرقي کې موږ په مشورمانو باندې بحث کوو دې نقطه ته ډیر توجه کوو <تصفح> نو استراب ترې وبرې د پورې نارمل ما هغه وخت مرزي موږ توایو چې کله زمونږ په کارونو کې مداخله وکړي او موږ د اهداف نه راوګرځای او د مشور په مشورمانو کې د هغه ا دومره مشکل سره مواجه کیږي هغه نه تعلیم کول شي نه مکتب ته تلل شي نه خوندې تدویری په وجبانل شي نه موقعیتونه تلل شي چې په غنواو باندې خبرې کو او دمورو پلار پر چسبندګي حالت پیدا کوي دی به متوقع وزن نه شخص ته آ... فزیکی رښتې متاثر کیږي او رواني رښتې متاثر کیږي رواني نمو مهم متاثر کیږي او د پرتلونکو مثلا په مختلف نور روان ناروغي چې پکې جر افغانستان ډیپریشن هم ام شامل ام. ده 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 دی په استراب به ناروغي په مختلف ونواو باندې بختشي یعنی د د د ماشوم توپ دروان د انکشاف مراحل ډیر اساس دي اغل ته ډیر دقت په کار دی اغل مثلا تحدید په کار دی اغل به تفاوتي په کار نه او په عوامل به زغږیګه نو استراب تر یو هدف پر نارمل حالت دی ویره امکل چی به تکرار او ما دومره زیات شي ا جزم موږ د اهدافونو راو وغورځې متوقع نشو نه مانو مشومانو کې او د مشومانو هغه نارمل ا کړن چې کوم دی یغه مختلف کی د ماشوم توپ د دورې یغه لوبي یغه ساتري یغه مجلس تتاک مکتب تتاک خلق سره لید کاته د مختلف منغو چې د په استرابي اختلال باندې ښتدي ډاکټر صاحب خپله به هم دغه برخه نه کوڅه ماشومان کې ول را مايستکي ګل کوم وخت نه را مايستکي البته دغه استراب ی د ویری زیاتوالې تر ډیره کوم عوامل به په کې وندلري بلې دا خپل نارمل ویره مثلا ماشوم د مغاولنه ا احساسي خسن دی او کله نه تدرکل نه پوری تر دغه د سپریشن انزایټي توي د استرابي جدای دي هميشه مورپلر پوري د سيو چسبندگي حالت لري مورپلر نه جلا وخت نشته ول مراقيبونو د طبي حالت د مورسه دغه نه کې بیا دا زیاتیږي که استرا به جدایی نه شروع کو <تصفح> <تصفح> دا ماشوم د مور پغې کې ځان امن احساسي د پلار پڅنګ کې ځان امن احساسي کوکل د غځنه لری کیږي د احساس د ویرې کې احساس د ډار کې دا, دا, دا او ته پیدا کیږي دماغځنه شروع کیږي لکه په لومړی حالت کې نارمل لري کلرین روسه کې بیا دومره ډیر شي چې د مستقله فعالیتونو نه راو ګرځي مثلا د ماشومان سر د لوب نه کوي دوکور نبیرونوزي <متحدث> هميشه نگراني وسري چې مورپلر نه وي جدان شم يازم ما مورپلر چوني شي دمانه لړ نشي ما ميدان کې پرني دي نو دا بیا دومره چسبندگي استرابي جدايي دغه دا ځينه شروع کي ما مخکره چې وي راو استراب دسرخو تربيبي د پور نارمل ددا به انكشاف کي ما <متحدث> <متحدث> <محارف> چې کله دومره ډير شي چې د فاليتون راو ګرځي د نشونمان راو ګرځي نو داغه استرابي جدايي دي فکرور نه به ډير دي دی مختلفه انواوي دي د بعض مشומان مثلا د یو خاص شينه داريږي Uh, مسلانه دی حیوان نه ډاریږي ډیر زیات تفریتي ویره لري مسلانه دی وین نه ډاریږي مثلا, مثلاً تاسو بلیډلی چې مشومان د ستنی نه ډیر زیات داریږي نېډل فوبیا وتو مشمان کې متاسفانه ډیره زیاته ډیره بریده پوره دا خاص ویره ده مسلانه لوړ زین نه ډاریږي مسلانه دی غق نه ډاریږي او خاص غګون نه ډاریږي دا نو دا د غسر کې چې ته دا ماښوم سره کارونی شي او اغه سره د غن شيب مګه په منیجمنت او مديریت باندې خبره کو نو د سپیسیفیکوب یو تویدا په کې پداکیږي عمومي ویرا یا جنرال انزایټي هم مشمن کې کی پیدا کیدلی شي د مکتب نه ویرا مثلا مکتب ته د ینيزي مکتب سره اړقمندینه لري الکه اغه تو ویرا او نگراني درس موجوده یا بیرون ته نوځي ویرا نگراني د ماښوم سره موجوده یا ډیر خطرناک خوبونه ګوري چې هغه نخناني امدادي د ماښوممن همیشه مثلا منو چې استراب نخچي شي دی د ماشومان په بدون د دلیل نه جړه کوي او نارامي به کوي سربا سه باندې کیږي د ماشوم توپ اغلوب چې کومي د اساتری پای کې به اشتراک نکوي د مور پلر د خوانه باندې خوازيږي <متحدث> <متحدث> مثلا کې یو زړه بل ځته انتقالې دی ډېری زیات نارامه متوقع به یا دونکو وزن ناخ لیدي همیشته پر د خور پات کیږي ضعیف افت کیږي هغه د خپل سن په مطابق باندې فزیکي نه شونه مامنه کوي روانی نشو نه مامنه کی یو تعداد ماشومان به په سکول کې په مکتب کې استرابات ډیر زیات لري چې هغه د مثلا شو سوشل انزایټیو توایو هغه ماشوم په مکتب کې د نورو مطاللمینو څخه خبرې نشکوي <تصف> <تصف> خپل د نظریاتو اظهار نشکوي دا ډېر زیات لایق دی په هرڅ باندې په پویږي خدای په سپم کې ډاری کې زه پاتې کوم زبر تمسخر و وړ وګر زم په ما پورې په ټو خلکو خاندي نو دا ورسره ورسره ورس هم په صرفت او شاته پاتکی یا مثلا د خون کی نډاری کی یا هغه خون کی شډر زیات ډیکټاتوري مسائل لکې به په وامل مګږي دغه ماشومان به د درسونو کې او پښټمایي فعالیتونو کې په درسي فعالیتونو کې ډیر زیاته ونده ناخلی متاسفانه او کیدې شي په جنرال انزایټي عمومي سترا باندې منډه ناروغښت چې په جسمی راز بیا ډیر وي مخکویات څه یاد وکړ شي خونځیته د تاک مشکلات ته پیدا کیږي د هیڅ هر څار کې باندې کوي ازما په ګړد درد ازما په سر د د ډېره زیات کورونو کې مې نو تشبه کړی بیا چکه او ته چې ځنن مکتب ته مزه نورسه بیا زیږ هغه درد مرد نه وي کنه نو د حالات د سترو استراب موجود دي دل تابات مور او بلار دقه تو کیچا ایا کم بوت په د کورنۍ کېده په د ماشوم فشار دلته د پخو پخونځي کېده د پخونځي تا ولې نزي په پخونځي کې او ته د ماشومان او گروپونه دي چې ډیر زیات شو خو یبل ماشوم د فشار لاندې نيسي هغه د تهدید لاندې نيسي هغه د تمسخر لاندې نيسي دا ماشوم د صدېکی کې بیا مکتب ته نو استراب او ته پیدا کیږي دا موقټ نا ما غاسو شلن زایټیو ته پیدا کیږي نو په ماشومانو کې د استراب ناروغي ډېره زیات دي یو بل موضوع چې ډېر زیات موحمد د دې د سن دومرنی ا مده خطرناک فلمونه ګوري ویډیوګان ګوري د <مده> اوس خو سوشل میډیا راغله د مشומان او تعالی سره سې لري په دې کې ډېر خطرناک څه ګوري چې ځمانه هدفم دادې شدید تر ډېر زیات به دقت وکي دغه مشומان به د استراب یا ویر سره مواجه کیږي او هميشه په تنهایی کې د خپلتون نشکوي په تنهایی کې پرمختګ مصمم نشکوي خوندې تدینې زی خپل درسونو کې اشتراک نه کوي د مشומان سره لوبه نه کوي او دا چې د پسرف سبب کې خطرناک خوبونه بد شپې ګوري تشبيه بره پاتې جاړي به واځ به پاتې کیږي دشي په یو موقعیت کې نو دغه دی چې دغه موضوع ډیر زیات مهمه ده چې دغه سوشل میډیا او دغه د فلمونو قتل دغه مشوبان تبعید منډی زیات دقت کوي خو دا کار څه بځینه ده چې کور نه دي سپقزدي قضدي دول خپل مشومان ډاروي او ويروي مثلا تاسو د فلمونو یا د زین ويرون کاکسونه یادونه وکړه زین داسه مشومان ډیر شوخ دي کور کې شوخی کوي هم دغه مور پلر یا وکسیا ویدور خې زغه ماشوم ډارې بل... یا زین داسه ماشومان دي څه خوب نکې بیا مور ورتوي چې ګوره پام کوي چې د دروازې شیشه کولاړه د اوس برتګکم پرېختې هم دا دی وایسکې ده چې ماشومان ډار خطرناک دي ما مخکې از څه د مراقبینو برخور ډېر زیات مهم دي د مراقبین وییاور اسې کوونکی د ماشومان یا خو سم مور پلار او هر څه پېچ د ماشوم نه مراقبت کوي د دې کړنې مستقیم د ماشوم پروان باندې اغیز کوي دا دا عوامل باندې که با سوکو ما د نه خاني لګلند لنديولز کبې پراتم کې پټول اختلالات او به له به له خبرې کاو او موږ په وختل چلن په عمومیت خبري وکړو په عوامل کې اول د استرابي مور چې کومي واده دي بعضي مند استرابل لري ډیر زیات نګاراني لري دا نګاراني مستقیمه ماښوم ته انتقال کوي چې د مور مدومره ډاريږي نو اتم یو څه شتا دقیق <متحدث> <متحدث> یا مثلا پلا مور ډیر کوشش کوي ماښوم باندې ډیر زیات توجه ساتي چې دا هم صحیح نه ده یا یو تداد داسې وي چې لګټه چا دا ونه کړم شران د ویر او د دا ډار قسم ماشوم تکي ماشوم داري ماشوم لګتاسې لاله بلا رغله مثلا د یاد پیرانو کوسيو تکي يا د د لیوان کوسيو تکي يا د بلاغان کوسيو تکي د ماشوم پروان مستقیمه غيزا کوي او د ماشوم استراب طرف ته بيو استرابي اختلال بانديخت کوي <مشوم> يعني د مور او پلار او د مشرانو د اختلال د انتقال کې د همهشې نگراني او زهني مسروفيت لري ځکه ماشوم د لویانو کړنې او خبري تعقیبوی او غو په ذهن کې کی کینای او پاغي باندې عمل کوي نو کله چې د ویره او ډار خبرې مشرانو واوړي ته چې په غچا باندې باور لري تکیل لري او غستا مرابي دي استاد مثلا مشر دغه تا, تا و تهدید کی او تا و ډار نو تبه نور امیدونه څکم زنه کې خو تبه تبه د استراپ تر باندې زی نو د مشمند کورنې د غړو د خواونه ډارول کی او ها کورنې کوم تاریخواله موجود وی د مور او بلار ترمنز هميشه داوا او جنگ موجوده په کورنې کې چې مشکل موجوده ماشوم د استراب او ویر سره مخامخ کیږي <تصفح> ارزمه وکړه د ماشوم توپ په دوران کې ویرون کې ډارون کې قصې د ماشوم لپاره ډیر مخرب وي تمامګلله څه هغه خو کې بیا برق نه ښه بيخي دا قصې ډیر هغه تبخي او زمون په کلو باندو کې خلا برق منستې متاسفانه او برق د خاريو کې کم ده نو دا مسله ډیره زیاته محمد دا. بل د د د د د تلویزیون ک دا باز خاص درامي دي چې د سن مطابق نه دي جمع شومان یو ګوري کوشنی ما شومان هغه د ایت استراپ اويره پیدا کوي <تصفح> په خپل یو بل موجود د ډېر محمد من ما شوم تو ما شوم ته اس توجه نور خلچ ناروغ ش بیا ت ډېر زیات توجه کو ما شوم په دغه وخت فکر کوي چې اتمان یو څه خطرناک حالت ده دوه حالت تماشم تللی شیابو بیا روسه تقلید کوي چې ما ته جلب توجه شو یوي اوبد استراب په طرف باندې سي دلته د استرابي مسائل مطرح بحث دي یا کوڅه کې مثلا یو ماشوم چې کوڅه نه کوڅه ته نه وزي همیشه د کوڅه نه ډارېږي دا کوڅه لري ته مهم محمد رزقاله ماشومان سرته لوبي کوي او څه ماشومان نزدیکی وبس تبادله کوي دزده کړو دتجربيات یو نارمل نظر چې ولري یو ابزرویشن د غیر مستقیم ډول باندې نظارت ماشوم لري دغه ماشوم لوبي لري زیات محمد موږ زیات کور کې ساتو متاسفانه کورن بیرونو پرېدوو شرایط بیرون خراب دي دا دي دا ماشوم په کوڅه کې مروش نشي کولای هم یو تداد ماشمات په کوڅه کې د مشکل سره مواجه کیږي او یا کوڅه ته نږدې مونږ ته جرادات ساتري تعالی شاید خپل مزولي سره الله تعالی پلاني سره لټه د پارک یا د غزه کې لوبي وکړه دغه زنه اباو کوي یو نو ورزي او یا ډډه کوي نومونه په دې فکر کوم چې څو مشکل شته یا څوک تهدیدي خپل بیرون نه دی ويرل دي نو دي باندې باید فکر وشي روان شناسر رو مشوره وشي او د خپلم د ماشوم همایا په خطر تیب سره بوکي یا مثلا مال فرار د مکتب نه یا مکتب ته نه تک یا د مکتب ته نه تک دلال باید پیدا شي چې آیا الته تهديديږي یا وير لري یو بل موجودات چې د ماشوم تبديل د بار بار د یو مکتب نه بل ته بل نه بل ته د عدد ماشوم پروانډي ربا داغي زکي زګا غچ ترڅو اغي سره اډجستمنټ کیږي اډجست کیږي عياريږي کی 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 دغه خونځي سره یو ټیم پکې راځي او کله چې دی عاجس نشي په نتیجه کې اډجستمنت ډسارډر استرابی شکل په معصوم کې شکل ونی سي او استرابي ناروغي پیدا شي یو ځینبل زی زته کوچېدل یا کړه کول دا هم د معصوم روان مخربات لري چې ډېر ډېر بار بار مونږ زر زر کړه کو معصوم دی موهید نبل موهید تزي او آشنا موهید کی چطرتو آشنا شوې ده به بزین آشنا موهید دا هم مشکلت دي او یا مثلا مونږ معصوم ډېر زیات تهدید لاند ساتو چې هغه کې هغه سلف کانفیدنسی پزان پزان <تصفح> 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 یا پزاند باورمنتی چې ډېر مهم جوهر دی د د د انسان رواني پیشرفت د پاره دراتلون کې ژوند د پاره پزاند باورمنتیه مسله ده د پکه منګه څنګه کو تخریب او هغوی که تخریب او موږ مساوته او تر ناپوهې تماشو می ته ضعیف او کمزور او ته پیس نه پويږي د پزاند باورمنتیه کمشوه دا کمروه ماشومي دا مجلس کې اشتراک نه کوي خلک سره نه ګوري هميشبه د ډاريږي هميشبه د ویریږي دا مونږ ویری هم د غزنه شروع کړي دي ځکه <تصفح> ماشومان ګولوندي ماشومان د نمو په حالت کې د هغه خصمانه غوړي هغه نه مراقبت په کار دي نارمل مراقبت او هغه تخلار خوونی په کاری مونږ برک څاغ ته تخريبي مسایل او موضوعات مخته کوي او د په مختلف استرابي ناروغي باندې په حال حال وخت کې مخته کوي چې اپراتونکو هم د دې متا څه نه چانس پکې لري چې په شدید رواني ناروغي یوخته شي ډاکټر صاحب কয় معشوم په معشوم توپ کې په استراب یا ویره باندې اخته دی د تداوی او سپراتلنګ کله هم زه د زوانی یا هم غټي کې ځانونه بیا تر دروتلایس بله ما هم څه ارزو کوي چې موجوده حالت کې هم د خپ په پرمختګ نشکوله پرموشن نشکوله د بخونځي کې خن نمبر نشي شخص تللی د بخونځي کې پرمختګ نشکوله د جسمي لحاظه هم د پرمختګ نشکوله سره چې روح انارامي خوشاله ويرني جسم خین کشاف کینمو کوي اما ماشوم چې ویریږي د غي اشتیا خرابي د غي جسمي نو هم د تخریب سره مخامخ کیږي پر اټلون کې د پرمختګ نشکوله موجوده حالت کې د ورس طات کیږي هم کی جسمي لحاظه هم فزیکی رواني د لحاظه او ام ورست به یقین لشي چې دا جوور خفغان یا ډیپریشن په اختلالات او د استرابي اختلالات په جدي شکلونو باندې په دوامدارتګا د اختشي هاه کسان چې ورسته په استرابي ناروغي باندې وخت کیږي د زواني کوهلت په عمر کې او ورسته د استرابات باندې وخت کیږي او همدارنګه په ډیپریشن یا جوور خفغان وخت کیږي یا په نور روان ناروغي وای د ماشمټوب د روان هغه د مرحلهو د انکشاف دغه کې تاسو مطالعه کوي او موږ د غلرو مطالعه څای کوو انالايز انټرویو توي کې تاسو کې ماشوم توپ کې کومه مشکل موجود ده هغه <تصفح> ماشوم توپ کې د ستراب سره مخامخ شود چاوت نظر نه ده کله پغه ماشوم توپ کې کله پغه وخت کې جدي ناروغه شو نه ده لکه د ماشوم جړه ته چارز شوندي ورکړ شي ولی دا جاړي ماشوم ولی خوب نه لري ماشوم ولی مثلا نمونه کې انکشاف نه کوي باوجود د چې حسن او جسمي مشکل او تنشته ده ما شومولي باندې جوړی کی ما شومولي په هر شي کې دلیل وای د دتک څه مثبت جواب ورنه کړ شي کې د په دغه وخت پر رواني جدي اختلال مخته نه نوروسه کړل شي چې د پرواني اختلالات باندې ښت شي او چا غلطه بیا مزمن شکل لري نوروسه هم مشكلات ډیر زیات پیدا کولی شي او موجوده حالت کې خو ډاکټر صاحب په مدیریت باندې څنګه وکی دا کورنۍ کوم کورنۍ چې ما شومان لري bale ما مخکې غوښته چې کچت تزمنګ ما شوم متوقع و اسا نقص ده یو خو خوب بنذرلو د دا دای دا دوا او امدارنګه بدون دلیل جڑا کوله په هر شي کې باندې کوي کوله موږ باید متوجي شو ماشوم ستونزه کم ځای کده هسته اول مخدیوې دا چې خپل کړونو باندې د سره تجدید نظر وکي موږ د ماشوم سره صبر خرڅ کو زموږ پر افطار کې د ماشوم سره کم کم بوتيانې موجوده چې ماشوم د حالت تر رسیدلې او یا ماشوم د چی شنو استراب لدی چې شنو ویره لري چې په صورت کې د به د روانشناس مشوراو خلیز کاغه به مطالعه کوي او تحقیق کوي چې به مور پلان ترنمه کوي څو کو مونږ باید مشومان ونه دارو مونږ مشمان باید څړور تر بکو مشومان او ته بزن باور منټیا ورکو چې د پراتلون کې چې د یو مستقیل انسان په توګه په جامعه کې متراه وي او راتلون کې پروموشن لري پرمختګ لري پراتلون کې یو شخصیت وي ندازي رواني ناروغ من ټولن ته ورانډم حغه مې دې پلارونه چډیر زیات نګراني لري زیات استرابات دی اول بیت خپل استراب تدوي کی ماشوم ته انتقال نكي په خپل یعنی من ماشوم ته استویرم وزاده ده مثلا د سر مګور ده ده د سر مګور ده حالت دي وي ډار ډیر زیات هغه افراطی ویره به د ماشوم ته انتقال نکوي که چرته دا حالتونه موجودی نو موږ باید د ډاکټر سره وروپسې ډیر ومان مشوره وکړو ډیر زياته مننه تاسو ماسي ډاکټر سره خیر سي قدرمن لیدونکو له تاسو <applause> غه هم مننه زده خبر هم تر پای اولیدل بیرته راغړځم مخسره پات شي د رن ولیدون کو بیا هم خره غلاز د خبراونې دوام دا ډیره زیات مننه ستړیده متاسز مو خبراونې لیدل ده لکه څنګه چې هم معلومه ده کله ناکله از مو په هواټ کې په بیلابيله ولایاتو کې زين واخنو بیا نندارتونونو جوړیږي او بیا دغه نندارتونونو د جوړیدو مو خو هدف هم همدا هم ده چې هغه کاسانس په بیلابلو برخو کې تولیدات لري هغه ته هم د بازار موندنې په برخه کې یو څه مرسته او همکاري وسی تقریبا یوه میاستودان د هم په کابل کې یو نړیوال نندارتون جوړسوي او د کابلای بیا ډیرې میرمن او نارینه پکه ګډون کړي او بیا ډیر هواډوال هم ورغلي وو دغه نندارتون څه خې لیدنه کړي وڅوس محل هم پراتلون کې و نه یالبته دیاک شام به ورسه پنځو وستم تاریخ راځي په کابل کې با یا بل نن درتون هم جوړیږي چې په کابل به لا بیل هواډوال غډون کوي البته هم مېرمنې او هم نارینه او هغه هواډوال چې په بیلابیل برخو کې تولیدات لري دوی به په دغه تولیدات ننداري تګدي اوس مهال هم ما سره په خبرونه کې او غل مې لمنه تاسې دوی به په دغه نن درتون کې هم غډون وکړي دوی پروازیت باندې به هم خبري ولروداتې په دغه نن درتون کې چې دوی غډون کوي نو کوم لیدات بیا د ننداري لپاره کوي او دوی بیا څومره خوشاله <سؤال> دي زړه د ډول نندرتنونه جوړيږي په دغه بار هکې بارخه کې ما سره غلې فروزان کوهستاني ملمنه ده سلام صبح شما بخیر بخیر آمدین الایک سلام او قوت بخیر تشکر میکنم بسیار زیاد تشکر سلامت باشین بیاین آغاز از زمین نمایشگاه کنیم قرار است که هفته آینده روز یک شنبه به خیر یک نمایشگاه در کابل برگزار شوه اول بگین شما اشتراک میکنین در این نمایشگاه یعنی بله بله ما اشتراک میکنم در این نمایشگاه درست است آها بسیار خوبست. خوب است خب در این نمایشگاه شما اشتراک میکنین کدام تولیدات ها میبرین و اونجا به نمایش میگذارین از ما خود تولیدات ما قسمی که شما در جریان هستی که ما کارخانه تولیدی کلچه داریم که انوای کلچه را ما اونجا باید ببریم و در زمد ما گیه دارویی داریم که از وطن ما هست ما اونجا میبریم به اشتراک میگذاریم و زفران داریم ما میوی خشک داریم بسیار خوب است یعنی امی گیاه ها را که شما یادواری کردین تمام میشه از وطن خود ما است بله. وطن خود ما پیدا میشه بله بله ما چون که در تحقیقات که بری در می گیاه هایی که در وطن ما پیدا میشه یعنی در که ترکیب میشه یا ترکیبی داره از یا ما بسیار دوایی های داری را داریم که موثر است در وطن ما پیدا میشه فوق العاده زیاد <تصالح> <تصالح> بسیار خوب است خب بعد ببینید بین ما چه قامادگی گرفتین شما کارخانه تولید کلچه دارین آیا کلچه های مخصوص و خاص دیگه هم در نظر دارین که شما تیار بکنین یعنی تولیدات هم تولیدات که در سابق میکنین هم وارد میبرین به نمایش میگذارین خب از ما خود کارخانه تولیدی است یعنی همیشه همیشه میباشه تولیدی است همیشه ما کلام خاصی هم نگرفتیم اما از نمایشگاه بعدی کده ما یک کمی دایی بر دایی نمایشگاه ما گرفتیم چون نمایشگاه نمایشگاه بین المللی است نمایشگاه فوق العاده کلان است و یک بازدید کننده فوق العاده داره و شرکت های داخلی و خارجی در اینجا آمدین اشتراک کردین ما ما مادگی خدا گرفتیم برای چند غرفه را شما گرفتین؟ من خودم دو غرفه بیزه خب بسیار خوب است دو غرفه را گرفتین تنها شما هستین یعنی از کار خانه شما دیگر خانم هم نه کرد ما از شاگردای ما را همراه ما میانیم کنجا امروی ما همکاری کنن. بسیار خوب است. دوباره دیگه خانم هم معلومات دارن شاید دوستا داشته باشین که در بخش های مختلف اونا هم کار میکنن تولیدات دارن. به نظر شما یا چقدر شما معلومات حاصل کردین چقدر غرفه برای دخترا و به خانم اختصاص داده شده؟ خوب خانم خا... دختر خانم ما خو زیاد هستن و از دوستای ما هستن ما کل ما که در یک بخش کار میکنیم در یک کل ما مثل دوستانه یا تیمور کار میکنیم دقیق خانم ها زیاد هستند در بخش های مختلف فعالیت دارند که ماشاءالله تولیدات بسیار عالی دارند تولیداتشان تمامش وطنی است و خوب است این ای خانم زیاد است تعدادشان نمیتونم ارقامش دقیق معلوم نیست که چقدر است چون نظر نهادی از طرف یکی فرض کنم پنجاه خانم از اتاق صنعت و مدن معرفی شده 50 شست خانم که صنعتکارای ما هستن از طرف اتاق تجارت زنا معرفی شده و همه تو از اتاق سرمایه گذاری و همچنان از وزارت اقتصاد از هر جای به تعداد پنجا خانوم شست خانم، چل خانوم معرفی شده تعداد خانم هایی که معرفی شده زیاد هست خب. قبل شما در دیگه هم اشتراک کرده بوده؟ بله، ما در تعداد زیادی نمایشگاه ها اشتراک کردیم بسیار خوب است، یک چند ماه پیش هم در جایی که این نمایشگاه برگزار میشه یک نمایشگاه بین المللی ایجاد شده بود، اشتراک کرده بودین دارم؟ که مکان بسیار خوب است، یکی نمایشگاه امام ابو برگزار شده بود که ما او جامعه اشتراک کرده بودم و نمایشگاه دومیه که در اینجا برگزار شد نمایشگاه کابل نفیس بود که در اشتراک کرده خب بودم چطور بود باز؟ راضی بودن از این نمایشگاه؟ مردم می آمدن، دیدن، میکردن فروشات داشتین یا بله بله مردم می... یعنی از دیگه جایا که فوق العاده باز دید کننده داره و فروشات هم از خوب است ها نظر به موقعتش گپ است چون فکر کنم یادم نره یک چند وقت پیش هم شما در برنامه ما مهمان بودین یک نمایشگاه برگزار شده بود که موقعتش درست نبود یعنی همین موقعت هم بسیار تاثیرگذار است برای زی که بیننده بیاید بسیار زیاد یکی خو امی مکانی که به این نمایشگاه در نظر گرفته شده که بسیار مکان زیبا و دیدنی است از نظر نمایشگاه از نامش معلوم است که نمایشگاه است بر نمایش است به می دلیل امی مکانش هم که از یک جای و دیدنی است مردم به خاطر مکانش حتی می آین. چی برسه به خاطر فروشات و به خاطر مسئولات دیدن می آین. و بازدید کننده فوق العاده داره خب بسیار خوب خب شما گفتین که در نمایشگاه زیاد اشتراک کردین البته خودتون هم رفتین از دیگه غرفه دیدن کردین کدام چیز خریداری کردین در نمایشگاهی که هم خودتان غرفه دارین هم دیگرا بله صد در صد ما که میریم می روز افتتاح خلاص میشه یک ساعت که میشینیم بیر بار کم میشه با شاگردای خودم میشانیم خود ما میریم از تمام غرفه‌ها دیدن میکنیم از مسئولاتی که از خود ما زدم کارای ماست زد. خریداری میکنیم تشویق شویم یکی مزدگی ما بگیریم تشویق میشیم خب بسیار خوب شما چیز زیاد خوش دارین من در نمایشگاه که چند وقت پیش جا چیزا بود رفته بودم من خوب بسیار خوش دارم امی تولیدات وطنی ما که یا لباس باشه یا بود یا دسکول خانم خو همین چیزا را زیاد دوست داره شما با چیز زیاد خوش دارین که برین از او دیدن کنین و, و بخرین خوب در که میری هر چیزش دیدنی است واقعا هر چیز مم. از دمو هر غرفه ای که میری خوشت میاد میگه از بخرم چی زیورات باشه چی سنگای قیمتی باشه و چی از چوب که جور میکنن هر چیزای زینتی من خوش دارم که یکی ظرفی که از اکاکی ساخته میشه این رو بخرم ما یکی هم لباس از زیادتر خوب قیمت ها باز چطور است قیمت ها به نظر شما غیر از غرفه شما خیره خیلی دباره غرفه شما گفت نمیزنیم شما رفتین دیدین قیمت ها چطور بود؟ آیا راضی بودن یا نه؟ نظر به بازار عمومی که از در بیرون بازار خب ما شما میفهمی خودتان که یک جنسی که از چین وارد میشه در کشور ما یک جنسی است که فرض میکنیم یک پیران است <تصفح> یک هزار افغانی قیمتش است چون که او تولیدی است و چینایی است او کمپنی هایی است که ماشینالات شد دارن مسلکی کارمندهای فنی و مسلکی دارن در دا افغانستان که از سرازی کار زیاد میشه ای کیفیت بسیار بالا داره از دست استفاده میشه از دست کیفیت بسیار بالا داره دا به می دلیل قیمتایشان بالا هسته مهم. و از قیمت هایش که ما راضی هستیم مشکل نداریم برای اینکه می ارزه چون یک خانم یک آقا شش تا به ساتا ساتا به روزا روزا و رو جور کرده و مشکلات دیگه هم که حال داری می که مواد خام بسیار قیمت است یعنی دلی. نباید شکایت بکنیم که قیمت ها بلند است چون هم مواد خام که به دست میارن قیمت است بیان در باره مشکلات بگین شما که کارخانه دارین شما که در نمایشگاه مختلف اشتراک کردین آیا کدام وقت نمایشگاه بر شما کدام مشکل ایجاد شده شده این مشکلات شریک کردین یا خیر خوب مشکلات خوب بر شما معلوم است که سرتا سر افغانستان مشکلات است در همه بخشا مشکلات فوق داریم باز مشکلات خانم های است که میاییم بویم یاد کنیم مشکلات فوق العاده دارن یعنی مشکلات از خانم های از نظر مالی مشکلات فوق مشکل مالی دارن نمیتونن که وسایل که به دسترس با ضرورت دارن او را به صورت درست خریداری کنن و آموزش های یا ام های آموزشی فنی نگرفتین خانم ها که درست چه قسم ما مارکتینگ کنیم مارکت بازار ندارن فروشات و بازار ندارند به دلیل از که آموزش ندیدین بعضی از خانم یعنی نیاز بر آموزش های مسلکی دارن خانم ما. نیاز به ترنینگ هایی دارن که باید یا بازاریابی خود را یاد بگیرن چه قسم در بازار مسئول خود بکشن بازاریابی کنن و مارکتینگ کنن خب مشکلات یعنی داریم. مشکلات امده خانم ها هستن در بخش بله مشکلات خب باز هم گفتم برمیگردیم مشکل زیاد است مثلا خانم ها بازار دائمی ندارن صادرات نداریم ما اگر صادرات هم داریم بسیار بر ما گذاف تمام میشه در این بخش های ما مشکل داریم بر خانم ما باید بازارهای دایمی در دا نظر خب، گرفته ای مشکلات شده. مسئولین شریک کردین شما تا ای که های آموزشی برای خانم ما ایجاد شود تا مو قسمی که شما یادآور شدین بتانن آموزش خود دوام بتن یک چیز یاد بگیرن حداقل خب جایی که از ما خواسته شده است ما بار بار شریک شریک ساختیم که بر خانم ما بازارهای دایمی در دا نظر گرفته شود و بازارا در مکانایی باشه که پر ازدهام باشه مثل امی یک جایی باشه که مثل این تالار شهر که جور شده بر نماشگاه بر نمایشگاه برای همیشه هست اما هم تو جایا به نظر گرفته شده بر خانم ما که خانم ها بتانند که اوجا آزادانه مسئول خود ببرند تولیدات داشته باشند و بازار خوبی داشته باشند <applause> بسیار خوب به نظر شما ایجاد, کردن همچون مایشگاه های بزرگ در بخش بازاریابی چه شما را کمک کرده میتونند؟ خب ما را کمک فوق کمک میکنه اما در صورتی که همه تو یک نمایشگاه باشه نمایشگاه بزرگ باشه نمایشگاهی باشه. باشه که مکان درست داشته باشه ما را کمک میکنه ما اونجا میریم شناخت پیدا میکنیم با شرکت های خارجی ما پیدا میکنیم و مسئولات ما را به فروش میرسانیم مسئول ما دیده میشه شناخته میشه که چقدر کیفیت داره چقدر بازار داره و همچنان همی تولیداتی که خانم ما بسیار مشکل تولید میکنن این زحماتشان بیرون کشیده میشه معلوم میشه کی چقدر سرش کار شده از و چقدر ارزش داره مهم. به نظر شما چقدر اخبات باید یک نمایشگاه ایجاد شود؟ نظر به ضرورت شما مم. بدل شما باشه خب... به نظر ما بدل ما و شما هر ما باید یک نمایشگاه <مع> جور شود هر بله بله. <مع> ما باید یک نمایشگاه در تالار همه... شهر باید برگزار شود اگر هر ما نشه سی ما یک دفع باید یک دفعه باید در همه نمایشگاه برگزار شود و نموږ غوی бош اکه مو وژدیتونه ډیر خوب ده ښه خو تاریخ دقیق شم خو تاریخ 25 مئی سراتون روز یک شنبه بله بله تاریخ ده ډیر زما تشکر سلامت واشین که آمدین د برنامه مو شرکت کردین من تشکر از شما هم سلامت واشین قدر من لیدون کلتار څنګه هم نړی ماننه تاسو هم ور سيد د غناندارتون څنګه لیدنه وکړی او د خپل افغاني تولیدات ته یو څه قدر ارزښوار کئ خپل افغاني تولیدات واخلی ترڅو زموږ هرو هوا ډول سره هم مرسته او سی هغه څه را لیده په دغه نن درتون کې غډون کړای دا او په هغه برخو کې چې دوی زحمتونه استللې دي یو څو سکه ولای هغه د خپل زحماتو بدله بیرته تل لا سګړي بیرته راګرځو مخسرا پات شي د رڼا لیدونکو بیا هم خراغ لاس د خپراونه دغه بارخه روختي بارخه او تر ډیره بیا هر پنځنبي مګه هاته کو زه ها ناروغي بنده تر ډیره میرمن يختکی په موږ ناروغي بنده خبري ول وروه البته په دغه بارخه کې ما سره رنزور وال نيلوفار سلطاني د نسائي ولادي ناروغي متخصص خبرونه کې میرمنه د سپيوه ناروغي بنده خبري کو تر ډیره موږ زه هم ناشناده خو راځي سره ډاکټر صاحب څخه واوروس دغه ناروغي څډاول ناروغي د پدی بارخه کې په اینډومتر یوزس باندې راګیګو دغه ناروغي څډاول ناروغي د علت څدا څنګه راมายستکی همدارنګه څنګه تشخيصولایس او بیا که تشخيص نسی تداوین نسی بیا پراتلونکی کوم څون زیره راมายستکولایسي نو هله ترپای زموږ ملته او کړې سلام ډاکټر صاحب سهار مو په خیر او په خیر راغله سلام علیکم تاسو څنګه بخير سلام تاسو مننه ډاکټر صاحب اینډومېټر یوزس څه ډول ناروغي ده د غنوم 163 منډه ناروغي به هم سختې نو د دغه یو مرزای چې ډېر مشکلات په مریضون ته جوړوي زونه خزې د دې جدي مشکلات پیدا کوي نو دا خپل دا اصطلاح اینډومېټر یوزس متااسفه نه دا سه په پښتو لسنه کې د دې کې د دا کلمه ترجمه شوي نه دی نو په دغه نوم یو دي کې دا د اره رقمي یو مرزه چې نورمال عورت کې کوم ناس چې رحم ميزه پخ کړای دی دا ناس اندومټر نوميږي او نورمال عورت کې یعنی رحم په دوه خل قسمت کې موقته لري اب نورمال وختو کې غي نورمال وختونه کې داسې کېچې دا ناس چې یعنی دا, دا اندومټر ا رحم نه بهنده څور طرف په وسله کې زایو نيسي در رقم نور کده خپل نورمال موقعتنه نور زیک زای جاګوزین شي لکه داخله دا وسله کې انده وختو کې ډېر جدي مشکلات مریضه مانسته روري ډېر شدید دردونه سبب کېږي اقامت سبب کېږي نور مشکلات مانستری او دا دا ناسکه دره هم نه ای باندی وی یو سل پمنس کی وی آم یعنی امغه موقع تو که رشتو کی دیتا اندومیتوز زیل کی یعنی تی بی نظر نه او دا ناسکه خپل ای اصل پر هم که جوگزین ش اوalter رشتو کی بياته ادینو ما یوز ویل کی کی ښه <اهم> دا چرسبرازیدره ته وایي چې ستونزه دلته سره مايستکي غواملې چې دا ولې دغه سي یو ستونزه براهم کې را مايستکي دا مختلف عمل لري مهم ډېر مهم ستونزه چې دا مايستوري دا دای چې نورمال حالت کې چې دا اندومټر رحم په مېګ مؤقت لري رشد کې د موهونه د یې میاشتنې عادت په وخت کې د وينه او افرازات وجود نه خوړچکیږي او داغه رقمي نورمال حالت طبي حالت دی به ځین وختو کې تاسو کې چې دا داس چې اصله پومنسکي ځینې ولای الته واده کړي ورښت کړي دا د وختو کې به کې چې داغه د مېشتنې هورمونی تغیرات څرزی داغه تغیرات دي نشه اصله پومنسکي تغیرات راشي او دا افرازات وېل الته منسترشي نور چې داغه افرازات شون وچوتنه شیکرچه ايبوندووسی نور امالت ټولګي او د دې چې مشکلات پیدا کوي چې دغه ناس چې دغه ناس یعنی مختلف موقعاتو کې کړای شي چې زایونیسیو واده وکړي لکه رحم پهسر ان د فولیو پنټوپیا ټیپونه یانل کې پهسر د رحم په قدم کې څو تر اف برهم کې ام دزایک او تخم دانو په سر کې نور دزایک کیږي چې دا ناش چ ام دلته ورشته کی نشنمو کی او ار مېش دزایک دلته د مشکل جوړوي ار مېش دلته د وینه ټولي کی افراسات مېش مېش دا مشکل د مرزي د دې کی او د جدي مشكلات چې ما سروري دا رقم ته ده چې اورورو یعنی تدریجان ا دا ټيپوناتم ډېر اوسېبر سېوی عوام خپل تخمدونونه خرابوي تخمدونونه <متحدث> <متحدث> د رقم خرابوي چې دینې شکرچه سم تخمات بوخ کی دوي وظیفه وظیفته مشکل جوړوي او بلدا چې دتا سیسټونه جوړوي یو رقم مخصوص سیسټ دوی جوړوي چې نوم چاکليټ سیسټ نومېږي mm -hmm. او والې انې ای د انوم د ټو ورکول شوې د دې د پرچده آر مېشت دغه وینا افرازات داسې کې ټولې وي داسې کې ټولې کې د ته یو ساختمان جوړوي چې سيز غونددای mm -hmm. او دا سيز پومانسکي آر مېشت کې دغه افرازات وینا ټولې کې چې رنگه چاکليټي ماوو غونددای دې د پرې د دې چاکليټي سيز دی او دامه کول چې دا چاکليټي سيز به خپل دا د شهدید دردونه مانستر وروړي او دا چکلتیسیس ک په خپل ا ا تخمدان کوي نو در د ایو تخمدان وظیفه خرابوي تخمه سم نه پخېږي او په زمن کې کدا افات اورورو دیشي نوره چسپدګي پیدا کوي یعنی څور طرف دا خو څور خدای طرف زوی کې مشکلات جوړوي رحم د تیپونه تخمدان نه دا ځای کې یعنی اتصالات من سلوریا تبینه غنه یعنی اديجن من سلوریا په دا, دا رقمي ډیر شدید اراض علایم دا شاين یعنی خطرسب لري من په ايله لري دغه شکل یا ده ناروغي اوس یعنی سميه بهي دا مرزه اورورو اورورو تدریجانه یعنی مختصي نوره اخر نتیجه اخر انجم در یعنی شدید مشكلات او ستونز مارستا ماين سروري وکوم ډېر جدي مشكلات چې مارستا ماين سروري مو د ټولې رو رو ماين سرسي یانه په دامه نو چې دا مختلف مرحله لري اوله مرحله دوی هم دریم سره اوله مرحله کې دا کوم داس چې کم دا کم اندازوي او دومر ډېر عميق نوي ساتي ساتي دا رقم دوی مرحله کې رو رو دا د دې کې عمته د دې کې عموم قطریږي نو را بیا سالورم دریم سالورم هغه کې بيخي جدي مشكلات مې سره وري دې جدي مشكلات دا رقم ته ده یعنی دا ټیپون هم خرابوي تخم دانون هم او ډیر شدید التصاقات مې سره وري چې تخم دانې ټیپونه د دا شائن خپل وظیفې هم نشه چر کاوله ډاکټر څه باید نخ نه خاني لري څنګه کولای شي او مېرمن په سیس په دغه ناروغي باندې اخته ده او م نن خن خنې لري دا ډېر ارمه ترين اراضه دردو نه دی دردو نه چې مریض احساس کوي کلاور دا دردو نه چې دا یي مرزي په شادت پور ارتباط نه لري کلاور کې چې مثلا افات ډېر شديد وي اما مریض ډېر کم درد احساس کوي او ځین وختو کې به اده رقم تدای چې مثلا کافات کم وي مریض ډېر شديد د درد احساس کې د سره هم درد اېتاد د ادرټونه دی چې دا, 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 دا میاشتنی عادت په وخت کې مریض ډېر شديد درد احساسوي یو څور زمخ کې اې د میاشتنی عادت <تصفح> نن مریض احساسوي درې سلور زمخ کې دا درد او تپېدکی د میاشتنی عادت په جریان کې وی یا نبوط بیا درد آراميږي دا درد اغه دردونه چې نورمال نور خزه نورمال نورنجنی خزه نورمال حالت کې مشهنی عادت کولی لري دا ډېر شدید درد وي <applause> او چې نو وخت تامل نکې کی اودا درد او ورو ورو مشته مشت شدید کیږي د دې کې دا ډېر مهم ا اراضید او نور مشكلات چې جوړوي دا دا چې اې مش په مانسکم امکان لري چې مرز درد احساس کی،, <تصفح> در کی, کی او یه اوسلې موږ مند دردونه سبب کیږي کی، او دی دی نور کلاور اډر شدید خونزي سبب کیږي کی، او د دې د نور مې خبر اچای دا د چا د اقامت سبب کیږي تقریبا ی درې مې سا کوم مریضون چې اقامت لري نو دي ا د یعني ای دی څنګه تا دغه لاته انډیمیتوزس کی کی چې انډیمیتوزس وی یعنی درې مې سوالقات کې لاته دغه دای ښه یعنی ډاکټر صاحب دغه دمیاستنی ناروغي کوم دردونه چدي دا نه باید عادي ونیول سي زکه دغه سي پایله دل رو د لای سي په اخر کې امکان لري امکان لري چې یو رقم دردونه میشتنی عادت په وخت چي دا دغه فیزيولوژیک ده یعنی نورمال اولاتو کې دا در دنیاوي چته ترونه اوحال او راس کې نسبتا شتتوي او چې کوم تای مریز درملنه وختي دوا وختي یته ځواب برکه حقيقي حالات نورمالکي حقيقي مریض راحتکي اما دا درد چې دا افات پر مربوطه دا دې خصوصيات درته څو رس مخکي عادتنه دا درد شروع کې یادت په جریان کې بیا دا درد وی او شته ته به کی ډېروي او بل مه يم خبره ده چې بیا ده دا وسره دومره ډېر ځواب نه ورکي او میرش په میرش دوه لات شې دي کیږي دیږي ها ډاکټر سبدا غ ناروغي کوم مشخص عمر نه لريس کوم میرمنه په کوم عمر کې ور باندې تختې دیسي او دا افات دې کوم میرمنه چې مزه دیش رو سلوي وخت کول او پومانس کې یعنی دا بورورې سن چې موږ ته یي ان دا ټایم کې دا افات ډېری وي او نور کوم خځه چې عمر دي شي پینځه سالې خپله پینځوس نه پات دا ا وختو کې دا افات کم ده ان ډېر نه دی او کوي کوم امرمنځ په دغه ناروغي باندې یختو سیدا کولای شي سم معلوم دا ولي بیا ولنه کړئ چې موشوم <ماروخ> را ور خمو مخکه اشاره وکړو چې دا مختلف مراحل لري مثلا <مشورم> اول دویم دریم څلور اول دویم مرحله کې چون اوفات دومره شدید ندی او مشکلات ډېرېマンス نه دروړی درپه دا مرحله کې مریض کرای شي چې مثلا نورمال برورې ساته نورمال وی نورمال عمل واخلي او مشکلاته ستونزې مشکلاته پیدا نشي اماکه دا دریم مرحله او شدید مرحله کې ا د دې جدي مشکلات د اقامت د pore جوړوي د pore چې د تخمدونو وظیفه خرابوي سبب کیږي چې ټیپونه خپل وظیفه سم اونې شکړه چې خپل وظیفه سم اجرا کوي د pore حالت ډیر شدید تضادات مې ستروزی <تصفح> نور د ټایم کې نور اقامت د جدي مشکلات مې ستروري <تصفح> نور کې دکتر سپټ تشخیصي بيچنګي گي هي امکانات تستازم په هوا دغه ناروغي د تشخيص او کنه او ول نه اول امنګ په مملکت کې د تشخيص امکانات او مشاور سومانو وصل تستونه د شين موجود دي کړئ چې سم دقیق تشخيص وکي د تشخيص لپاره یو امونچ دی پوینا کې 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 سي اكس 25 ته اي سي اكس 25 ته ځاي چې ا پوینکه اجرکه کی کده 100 درجه جغرافي دا خایچ د امراض موجود دی ا اول دوه مرحله کې د 3125 ساویا د متر چک نیوی ا ما درم سره مخه کې ساویا چکی چې دا خایچ د مثلا د غمراض دی یو تست داد نور اولترا ساوند د خلاص تشخیص کې تشخیص کومه کړئ اوټراساوند مهبلې خو ډېر دقیقې تشخیص کوي او به مونږ ولټراساوند یانې بطنی ولټراساوند وکړي چې د تشخیص تر ډېره ټولو کې کوم بل موینه چاته وي او ته ایم آر آی دی ایم آر آی ایم آر آی کوي درې مرحله کې سلور مرحله کې ډېر ښه سم دقیق تشخیص وکي او نور ډېر ډېر تلهي میتود چې تشخیص د پوره دی هغه لاپارسکوپی دی ا لا پروسکپی ا ا درقمیاو عملیات چې کیمرا پزریانې یعنی اسکوپ پزریانې داخله بدن کتلکیږي او هم د دغه تشخيص د دې مرست تشخیص کې او هم تدوي کې ډیر ګټور دی کله چې هم په تشخیص کې ډیر کومه کوي هم په تدوي کې ا لا پر اسکوپی دقیقہ ڈاکٹر سیپتاس خوهار او رز لبلا ویل ناروغان سره مخامخ کیږي راځي درته وای تس موږ په هوا د کی کچې څمره دغه ناروغي کابلہ څمره میرمنه تاسو مراجا کوي اوس ما حال خو منکه یعنی دقیق کوم د امره صایا ارقام نه لرو خو ډیر مریضون ته ډیر تود مریضون ته موچ کیکو په خصوص کوم ا مې رمنه چې وګورې چې مثلا اقامت ته لپاره تدوی وکي په دوی کې کلا ور جمع دا موینات شائن تاسو موینتاشي موینات او دا شائنو د دوی ته جروکو استفادہ کو او مولمی کې چې مثلا دا افت په دوی کې شته <تصفح> ځینی متاصفه نه د سمریضه سره مواجه شي چې ایم درې مرحله یا څلور مرحله کې مراجعه کوي چې اته عملیات هم شوي دی عملیات هم د ورو تا ګټوار نیوی <applause> او کوم کوماک نشي رساله مریضانه نور د دې لپاره کوم تایم که مثلا مریضون ډېر د رقم غیر نورمال دردونه لري غیر نورمال خونزي لري او يا اقامت لري چې په موقع د ډاکټر ته دا مراجعه کوي او دا اول دوه مرحله کې تشخيص شي او نور مثلا تشخيص شي بیا وخت کې دی یعنی تدوي ګټوار دی اوکه مثلا کوم مایند چې مثلا اوګه شوې دي خبر شوې دي چې دا مرز په دوی کې شته نو دوی کې سومه مثلا خپلغه فومیل مو شומان غوړي چې مثلا مکمل کې دوه سومره په توقیق ويني چوي یعنی په تاخير ويني چوي سومزه چې کرایشي خپل فومیل مو شומان یعنی ته تا غوړي چې دوه مره مو شوملري دوه په اوالو مراحل کې ډیر خدايه چې اس کوم ای چې له ګریمی ته څه په دا وني کې ښه ډاکټر صاحب چې تاسو په خپل خبرو کې مې ووتل چې تدوي اشاره په کدل روډه لغوارم په دې برخه کې مشخص ډول خبرې وکړه په اولو مراحل کې د غناروغي تدوي په درملو کې کنه نور لارې لري په دویمه مرحله او په دریمه مرحله به څنګه تدوي کوي د غناروغي په کومه تدوي په دا پرور ته په تریچه مثلا کې مثلا اقامت لپاره مرتبط غوړي چې تدوي وکي یا غوړي چې مثلا اډار لپاره تدوي وکي د درد لپاره درملونه وکغوري مثلا تاسو د درد لپاره تاسو یو کی مختلف متفاوت درملونه دوايش ته چې کړئ یا یعنی استفادوي کی او اې دې تداوی د پره ماسر تومام شي د درد دوا دی در نه ان استروډل انت انفلمټریډ راک تیبلاسه موږ ته یا یو ايبوبروفين دی ناپروکسين دی نور ټابليټونه دوا دی چې کړئ مریضنده دا دوا نه استفادوي کی د درد اورام شي او د ي عمل چې لهګرید د پرکم اورمونی داوه چا دایله که ټابليټونه په چکارای د شاینا مفیتامومي کیتا دويکه او د ریمیش نه پیچکره دي چې د دا تام کړئ چې مثلا مریض درد اورام ک مفیتاموم شي بلدا چې نور دینو داوه دی چې اې تیبيلوسنا جينوري چاکوناست انټاګوناست پنوم یودی کې دا داوام دا داو په چکرې غندای چې مېش ار مېش تی درې مې شپات دا په چکرې کیږي چې اې دی وظیفه اې دی وظیفه دا ودا دی چې یعنی او وولوشن نه کی یعنی مریضانه عادت نشي ا په ځمان کې به دا هغه وخت کې کیږي مثلا دا مریضې تدوی وشي او د مریضه روزالایم ده شن کم شي خو مثلا کوم مریضونه غوړي چې اقامت لپاره تداوی کوي یا ته بیا جدا تداوی می تدونه دو شته چې هغه نسوګه استفاده وکي اول دوی مرحله کې کوم خلک چې اقامت لري هغه په دوا سره کوي <applause> او چې مرض ډیر شديدي شي درې مثال نور مرحله کې بیا کې چې جراحي نام استفاده وشي د تداوی لپاره علاوه کوم مثلا ډیر شدتوي نور جراحي هم نتیجه ورنکې یا دا امريزن کرای شي چې اي اي في یا ال قايه مصنوعینم استفاده وکي اخبل اقامت ته دويډه پوره دکتر څه پتاصه په خپل خبرو کې دا ونه وکړه لالبد په لمر نه خبرو کې کله ناکله عملیات هم سمه نتیجه نوري کوي یعنی د غناروي دومره خطرناکه ده چې عملیات هم کله ناکله سمه نتیجه نوري کوي او مشکل مخکمه اشاره وکړو کنه چې د ار مشکل د غا مشکل جوړی وکنه مېش په مېش دا افات د درګه مشکل ده چې مختصي او مېش په مېش دا رښتیا مېش په مېش دا ډېر شدت کی ډېر واده کی دیدې پره ا کتلہ جوړوي سیس جوړوي ډېر شديد التصاقات جوړوي چې مثلا رحم ماسانه سره کولمو سره دیسره یعنی شديد التصاقات پیدا کوي یعنی عام طور پر نوویم چې نخلي سره کولمه او ماسانه او رحم دا بیا دا وختو کې چې ډېر مشکلات پیدا کوي دیدې پردای چې ځینې مریضون دا هغه ادرو ورو وخت کې ټول ټول مودار الدولاري کلا وري سالوي کلا وره قبضیت مشکل و ته پیدا کی کی ادرو ورو وخت کې درد احساسوي ان دا رقم شد شدید مشکلاتマンスرودي ښه داکټر سبرزي ورسته سپارښتنم لمخ سره شریک کړی او بلدا چې او میرمنه باید په کال کې څو ځله لارسي او عمومي معائنات ترسره کړي ځکه په لا ویله ناروغي د ذینو پیږي خو دوی پیښته ام uh, uh, مثلا وخت نو وخت کماریضان داکټر ته مراجعه وکي خپل چکاپ وکي خداو استاند در ډیر مهم دی ډیر کومه کوم مشکلات مثلا موجوده یا په وخت تشخیص شي <تصفح> نو راځه کوم کرایشه مثلا ار پینزمیا شتباهه شپک مشتبات یا یا داکټر ته مراجعه وکي او کوم عارض علائم چې ما ذکر وکړو کوم تایم دا رقم سوک دا رقم اراض علي موجود وي دا وخت که ډاکټر تما راجو کوي ډیر بخوي نور کلور نورمال حالت کيم داستي سټونه موجود وي نور نورمال حالت کيم سټونه موجود دي دقیق منغو ته وي چې چا چاکليټ سيست او نور ته وي چې فنکشنال سيستونه وظیفوي سيستونه چې دوی په ماسک به تشخيص شي کوم وخت چې مریضان ډاکټر تما راجو کوي ته وي چې مثلا توخمدون کې سیس موجود دی دا په دامنونې دا ده چې اټمن اندیمیتریوز سي یعنی نورمال نور رقم 300م عادي 300م کرای شي چې په اصله کې په توخمدون کې موجود وي چې باید تشخيص تفریقي و شي دا استيپو پومانسکه او دا چاکليت سیسیا اندیمیتریوز پومانسکه چې تاسو شفقي نسبتاً ا ساده ده یا ساندی یعنی نورمال سیسټونه چوي یا یو میشت کې دوه میشت کې سیس زېفي سیسټونه دي بیرته خپل د مایزاسی نپد کیږي اما دا چاکليټ سیسټونه چوي یا اندمټریزس چوي دا بیا نو رکیږي درې میاشتې سره دوه میاشتې شپږ میاشتې یعنی ډېر وخت کې دا ستومدار مرستره موجود وي دقیق ډیر زیاتونه نه سلامت سي چراغ لمسرم ګډونو کو ډیر ښه معلومات وړاندې تسنو مننه په خیر سي قدر من لیدونکو ماننه از دغه بار هم تر پای ولید لوځ هم لنډه د ملرو بیرته زرا ګرځو د رڼا لیدون کو بیا هم خراغ لاس د خبراونې دوام د وړې زیاته ماننه ستړیده ماته زموږ مکمل تیا کړې د خبراونې په دی پرخه کې له مو سره ښه غلای عرفان الله عبادت د آزموینه ملي د اړین سنجام رئیس دل ته خبرونه کې میلمد زوی سره به هم په مهم موضوعاتو خبري ولرلو دوی سره معلومات واخلو په بیلدی موضوع سخه وکړو د ټول عمومي کانکور آزموینه کله اخیص تلکیږي د جذب پروسه باندې به با هم خبري وکړو همدارنګه د کانکور آزموینه په اختصاصي کې د لو باندې با خبر ویلرو دغه برخه چې دغه تصمیم څنګه دوی ونیو همدارنګه د 14 سم پاسانو د کانکور آزموینه او د بایومټریک پروسه او پزینو نور موارد باندې به با هم خبر ویلرو هیلماند يم ترپای آزموک ملټیا وکړي ابا طيب سلامونه سحر م بخیر بخیر سلامات سيمنه پهل به د عمومي کانکور آزموینه څخه وکړو د چا مددګي مرتب تر رنیولې دغه آزموینه به کله پیلږي بسم الله الرحمن الرحیم په پپیل کې خو به دومره وایو د ازموینو ملي دره د په هواد کې وبش پړوخ پلاکه اداره ده نو دا. هر کال د لوی او وړو ازموینو ترڅنګ د ټولو افغانستان په ساته د عمومیکو کور ازموینو هم خلی د د عمومیکو کور ازموینو داسې ازموینو د دا چي په دې کې د هر شاګرد د 12 کالو د زده کړو هغه نا چھوڑو نتیجې ته پلاس ورکول کیږي او د استعدادونو په تفکیک سره دوی د خپلو خوخو په 15 توه مارف کیږي دقیق ښه رازيدره ته چې په کانکور آزموینه کې څه تغیرات راوستي یا یا تغیرات ډیر دي کوم ا عموما د هر رهبرۍ پر ټاک سره غو اداره کې نوو تغیرات راځي ترڅو د خلکو لپاره اسانتیا او سہولت برابر شي دتیرو کلونو کانکور ته مراجعه کو په هغه کې خدا سي و چې خلکو ډېر انتقادونه کول په د کانکور په ازموینه باندې دا سي و چې شکایتونه ډېر زیات وردل کېدل خو سکهال د لپاره د دې خلکو او د د شاګردانو او د طلبانو ستونزې تا غوګنی ول شوې د دې لپاره اسانتي برابر شي ان شاء الله دی به عملاً په ازموینه کې وم ګوري مونږ د دې لپاره چې دغه پروسه څنګه د خلکو د پر اسانه کو یو څه نوختونه وکړي یو دا د چې عموما د دغه ګډونوالو د لپاره د طالبانو د لپاره شاګردانو د لپاره دوی خو د غددی د دولس کال تعلیم یو طرفه او دغه یو د کنکور ازموینه بل تر کوم سره سخت ورته تماميږي د لپاره چې وس د لپاره د پروسه څنګه اسانه شي څنګه اسانتي برابر شي موږ د لپاره عمومي رهنمودونه چاپ کړی دي عمي رهنمودونه هم چاپ شي وي د لپاره ویډیوګان هم برابر شي وي دي او د نوملیکنې څخه نیولې د پایلو تر اعلان لپاره موږ داسې ویډیوګان برابر کړی چې د هیڅ څنګه کول شي نوملیکنه څنګه او کی فارم څنګه دکی هغه کوډونه عموما د کانکورغه پروسه خو به تاسو ټول دې نه خبري استه چې دا ټولغه پیسې لابلني نه داشته چې تشریح ورکې په سوال کې به چې چار ځوابونه دي هغه خاني توريږي دقیق کچی ته دوی د 15 د پر انتخاب کوي نو هم هغه خپل د 15 کوډ ور کړل دی د غرشټي کوډ پکې دی د غرشټي کوډ داخلي کې په فارم کې او مخکزي او دوی د پرمنګغه پوره راهنمودونه چاپ کړی ان شاء الله ما غرم خپل بایمتیک ټیمونو ته ورګړي دي خپل ټیمونو ته کم چ زمنګه ولایت تزی د کارتونو توزید لپاره هغه دوی زیالت یوه استاد راهنما او استاد هم ور سره دي تاسو به کتلئ می پدیر ولایت د د واست تقریبا د یو ولایتونو د کانکور زمينه برابر ده البته ټیمونه تل دي هغه د راهنمو دم ځان سره وډه ویډیوګان ځان سره وډه دي د معرفه رئیسانو سره کینی او هغه ورته د خپل اړوند ولسوالیو Uh, د لیسو مدیران هم را غواړي او هغه د معارف کم کارکون کې چې د لیسو سره واسطه د هغوی هم راغلي غوې د ټریننګ ورکې ترڅو درتهونکو آزموینې لپاره یو اسانتي او سہولت برابر شي د دې ترڅنګ نو ډیر سہولتونه برابر شي چې هغه به ان شاء الله به زه د وخوا ورول سي د پلاسترونو کې تشریح کمه خا دا راټوېد د دقیق تاریخ معلوم ده د کانکور آزموینه کوم کوم تاریخ څخه تل کې د کانکور د څوار لس او دوه کال د کانکور آزموینه بایومټریک د اول دور په وشتم او تېستم تاریخ باندې بدوی بایومټریک پروسه وی یو ل سلایتون دي او د کانکور آزموینه په نهشتم او درشم تاریخ باندې ترسره کیږي راځي د جذب په حق له همو ایسا کلبټومره محصولین تاسو جذبوي عموما په اوسنی کانکور کې تقریبا یو لکو 15000 کسانو ته فورمونه وشل شوې دي چې دا غی له جملې څخه یو لکو شبک زره شبک 119 عمومي جذبېږي عمومي جذب دي کدی کې به تقریبا 35014 عمومي دي دولسم پاسان دي وزراء 945 پکې 445ان جزبيږي 830615 او تجزبيږي ډير لزر 8606 په تنه د نند مدارس فارغان جزبيږي او همدارنګه 3200 باغې نیمه لرزه کوته لار پیدا کوي نیمه لرزه کو انسټیټیوټونو ته بل لار پیدا کوي دا ته وایي چې د جاسپ کې تیر کله په پړتله زیاتواله راغله ک کومواله یعنی عموما د وخت توفير کوي کيده شي يا زيتوالي راغلي وي يا کمال راغلي وي خداسه مشخص نه ده چې تیر کال په نسبت څومره کمال راغلي یا څومره زيتوالي راغلي یعنی تر څو مشخص یعنی مشخص وي تر څو ده که څلته متفرقه هم پاتې دي متفرقه عموما اسفر مو توزی شروع ده د چي متفرقه تقريبا کله پوره کیږي دو امتحان کله برابرېږي نو پخې سره به خو زاهد کیږي ان شاء الله کبه چرته وخ برابر شو بيد کانکور د ختم يا د کانکور په پا پای کې کبه چرته به برنامه برابر شو ان شاء الله به وټول زاهد سره شریک شي د کانکور لپاره څومره زده کونکو نمندیکه نه کړي دا کانکور لپاره وختي مو ویله چې تقريبا 1.5 زره شوه څومره په کې انجني دی او څومره لکان یو مسله دا چې موضوع خاص لري چې از موین ملي دره خود مربوطه اداري ده ده اخ.. <معم> <كشرطا> ده غا د پلان او د ظرفیت مطابق د دې لپاره از موین اخلي کچره حالات ته وګورو د سکه الحمد غد روان کال د لوړو زده کړو وزارت د تحصيلي بنسټونو ته د نوو محصلانو جذب غ ظرفیت ا یو واجب نه دا نه وراسته ول شوه دی تر اوسه پوری ادارا هم په دې مکلفه ده چې واجب نه نرنو ازموينه واخلو نو کچې د نه نه ازموينه اخستل کې په دې معنی چې تر اوسه غو د 19 شمیر معلوم نه دی پکې صحیح ده خو د څواله سم پسانو او هم دا رنگه هغه کسانه چې د دني مدارس نه فارغيږي د غو د کانکور ازموينه په تاړه وایده به هم یو ځای اخیستل کېږي د غو د بایومټریک پروسه با کله پایلې کې ټول سره نګدیدې په یو وخت کې باخستل کې کنا هغه بیا فرق لري عموما پلان خود اسی برابر شوي چې وزه واخستل شي او د دوی توس په کم ولایته کې دغه کم ولایتونه چې موږ شخص کړی دي دنی مدارس او فارېغان ورلس په اسان هم موجود لري د دوی د بایومټریک پروسه د دوی د کارتونو توزیع او د امتحان په د کنکور د عمومي امتحان سره وزه غسل کېږي نتیجې هم یو ځل اعلانېږي ان شاء الله ایبات سب د کنکور آزموینه د اختصاصي کېدل په تړاو هم معلومات را شریک کړي په مشخص ډول کې مګ تر یو څه په دربرخه کې لرناي وا چې څنګه دغه تصميم نیول سوې دا په کومه برخه کې بدایي اخستل کیږي فیر کومز دغه برخه مشخصو نيما ا همومنا د نور هوادنو غا د کانکور آزمينه په اصطلاح دغه تعلیم یار تک کتن او شي نو مجبور مکلف یو چې موږ هم په اوس وخت کې د نور هوادنو سر ځان سيل کو د کانکور د اختصاصي کډو برخه کې واقعاً په میډیا او په تلویزیون کې همداسي بحثونه شويب دي یا خوداسي ویچي چا د خبري غلط تعبیر کړی وی په کوم معنا باندې منګه سکل د دې کال د لپاره اراده لرو چې واجد خصوصي پونټنونو د کانکور آزموینه چون مخیا خصوصي پونټنونو هر پونټن په خپل وخت باندې آزموینه اغستا خو څه کل پلان دا نیول شوې دی چې د خصوصي پونټنونو آزموینه د هم د آزموینه ملي دغه وخت کې کانکور آزموینه اګه د فارم ترتیب داسې برابر کړی چې هغه کم طرح حکم کونه بلارش برابر شوي دا لوړز دوکلو وزارت سره په تفاهم باندې یو ټیم د غوي د خو کمیټه معرفي شوي دا یو ټیم او کمیټه زموږ د خو معرفي شې ځخ په لاره د کمیټه مسولیت په غړ لرم نو طرحم برابر کړی دا د سکل د پاره د اوس د پاره یوازې د خصوصي پونټونو کانکور آزموینه به اختصاصي ویچغه او په درې برخو کې غسل کیږي یو با انسی علوم یو با اجتماعي علوم یو با تیبي علوم په اسلام د طب برخه ده چې هر څوک هغه خپل استعداد مطابق او د خپل خوخي وړ درشته ته معرفي شي او کامیاب شي ځکه کایو څوک هر پوزي د معرفي کې هغه شرط انده چې د څو مزامې په مکاتب کې ولشي ویده تدریس کې د دې لپاره موږ اخصاصي ترتیب برابر کړی دی چې هر څوک د هر 15 خوښي تزی نو هغه مزامین چې په دغه 15 کې کارول کیږي دغه فیصدي سو نو بورتځي تي او د دولتي یا په اصطلاح د اماراتي کانکور آزموینه خو شکل د معمول پسیر اماغه جریان لري ځکه دغه د فرمی زمک دراتکس خوڑانې توضیح شوی وي نو ان شاء الله تمه دا چې دراتون کې کال لپاره د لوړو زده کړو وزارت تمدارانګه د ماعرف وزارت سره په همغی او تفاهم باندې منګه دولت د اماراتی کانکور آزموینه هم اختصاصي کوي ښه ښه سکه له بده خصوصي پنتنونو د کانکور آزموینه هم تاسو اخلي کنه هغه بخل او سکه لم د خصوصي تحصيلي بنسټونو د کانکور آزموینه هم د آزموینه ملي درخه <applause> او په تاسې کې به اخر ان شاء الله ټول یو ځای اخلي ټول به یو ځای اخلو ان شاء الله به هغه یو خو... خداسې مسله ده چې د افغانستان شریط په 14% او د محصولینو په تاتات د تات په 14% چې څومره خلک غډون کړي دي چې د ولایت په سطح شي د ولایت په سطح نه د زون په سطح شي په دې ترتیب باندې به هغه ازمونی ملي در خپل کاری پلان ته ګوري او د ماغی مطابق مرکزي او ازمونی اخلي هه ایبات ساب ستاس په اداره کې مداخلهسته کنه اداره مې خپل واکه اداره هدا اسلامي امارت په حاکمیت سره خطر سره زمون په اداره کې هیڅ نوام داخله نشته دا قدم دا داخلي دوه وجي کېدیش یو داوی چې فساد زیات وی انسان په خپل ذات کې مفسد وی یو داوی چې ماګه اداره ستونځ ویل دي نو د اسلامي امارت پر اکثر الحمدلله فساد مختم شوې مفسیدین هم نشته دي او کمی ستونځ زی... چې موږ دلودلې نو هغه الحمدلله ټول حواری شی په هلکي دوته نو د دغه دوه وجو نه چې نه ستونزې منلرو او نه فساسته نو په دې وجبان دي ضرورت ته پیدا شوې چې ویدار بلیدار کې مداخله وکړي یز نو په دې درګه څه مداخله کوي سب رازيد کنکور ازموینه کې د شفافیت په اړه هم راټولې زکه پټیر کلونو کې هم ځینې داس شکایتونه په د محصول نور راتللې تازه پخپلو لمرنې خبره کوي هم یا دونه او کړه چې د محصول د شکایتو په اساس ځینې نور تاسیم او تغیرات هم تاسو راوستي رازيد سکه البته موږ رامدګی تاسو نه ولې دغه ازموینه په پوره شفافیت پیاو نه تنه په کابل په نور ولایت کې هم څه د غازموې ناخې سل کې تاسې واخلې د کنکور آزموینه خدایي او عمومي برنامه ده او ټول خلک په دې باندې پوهیږي چې کنکور برنامه یا آزموینه څه ډول آزموینه ده منګه الحمدلله چې ترڅو وخت په دې داره کې راغلی لاغې مخکې هم کنکور درته ډېر کار شوې ده کما اندازہ فساد چويلکي کې پدې دارا کې موجود نه او په شفافا سره مخ کې دغه امتحانونه غسل شي وي دي خو په اوس وخت کې بزګر درته یو چې الله الحمدلله صحیح نووا فساد پدې دارا کې وجود لري په پوره شفافا سره ازموين اخلي عموما دغه محصلین ورونه چې کله امتحان ور کې دا خپل موږ تاسو باندې تیر شي وي دي چې کله یو څو امتحان ور کې نوونه نو ناکام شي په مختلفه باني کې فکرونه کوي چېرې زما سوالونه څنګه یاداسې وچی په سوالونو کې مشکلات د تیر ما خو مخ یې موضوعات له سرهونو د پر خوده خودابازی موضوعات پکې راځي د بزوی ما په تیر کې خدا سې وچی د استادانو لخوا کوم سوالونه جوړیدل نو هغه به یوازې د لري جوړ شو پښتو لوم ترجمه شول ترجمه وا هغه عموما په ولایتونو کې سر ترجمان فرق په ولایتونو کې عموما دا سې وچی ونصاب یو ځکه کم ویل شوی بل ځکه ډیر ویل شوی ځکه نصاب نه اوس ور دا غریب ځکه بل سوال راغله نو اغه ترجمه ل للاحل... الله دا الحمد لله من ختم کړی د پښتو استاد به د پښتو سونو جوړی چې کوم ماهر استاد دی د دري ماهر به دري سونو جوړی تر څو اغه ترجمه اغه مزاج د ادارې نه ختم شي نو الحمدلله موږ دا کار کړل بل موضوع په کده دا, دا چې د محصولاتو لپاره چې دوی اغه پیسې لابني اغه شکایتونه ختم شي تیر کانکور کې دا څه شي و چې اغه د کوټه شتا د امتحان پسانه کې توضيح کړي و عموماً کوډریстаў خدای سره موجود اچي حاصل تا یا دوه طلب تا د وخت یو دوه ورځې درې ورځې مخکې ورکل شي تر څو هغه پويږي چې ز پزاند کې څومره استعداد ورته لرم زما قابلیت د د اجابوي چې تاسو ته انتخاب کوم یا زما د قابلیت او استعداد سره برابر د چيزه انجینري انتخاب کوم اقتصادي انتخاب کوم راغې د پرمغ چې کوم بایومټریک ټیمونه د امتحان نه دوه ورځې درې ورځې مخکې <متحدث> زی ممګا کوډرشتي د ما حاصلونو تر ورکو ترڅو دوی په خپل خواخه د مور او پلار ورونو مشران سره په با تفاهم باني او دوی په خواخه باني هغه د استعداد ورتیا مطابق 15 ځنټه انتخاب کی او کور ځن انتخاب کی او د امتحان پور رساندی دا به داخلي ما مخکیم درته ویل چې مخکي مشکلات به ډیر زیاته او چې دوی بل خانینه شي تور ولي کورونه ویني شو داخله ولي خو به د خطر باني چې اوس دغه مشکلات حل شي پر موږ نه هم ودونه جوړ کړي ان شاء الله کم دي تو ولایت رسیدلی نو د سکل د تیر کال په پرطلب با با ان شاء الله په کانکور کې د وختونو موجود وي او خلکو ته ان شاء الله ډېری سہولتونه برابر شي وي د غختنې وردل شي ان شاء الله په ماغه زده ورته سہولتونه برابر شي او آئنده کې نور هم د دې د سہولت برابرولو پلان لشته ان شاء الله د دقیقہ خو بیا هم په واتس اپ کې کومې سنجه پيدااسي په بیلابيله ولایت او ځایونه کې د ماستر لوري آیا تاسو مشخص کمیسون لري او یا هم بل مرجع ست دلته دغه ستونزه شکایت ساتسي او منګه خو د هر ټیم چې ولایت ځي غ خپل سر ټیم لري او سر ټیم سره خوکه د هغه ماوین دي تر څو د ازويني غ ټوله پروسه د خپل نظارت لاندې لري چې خوکه زمنګ خپل مشران ورګریدي داري هغه همزي ولایت سفر کوي د مشکلاتو د حل لپاره کچیر ته محصول انتقاد وکي چې زه ما په سوالونو کې سوالونو میخه حل کړي نومري می camera غي یاداسې چې کم داسې مشکل چې هغه و چې واقعنه و هغه مشکل د لپاره موږ وښور کو د کار کوم تندروستا وخوړ کول کیږي د ټول شکتو نه جمع کیږي هغه لپاره کمیټه تشکیل کیږي په کوم مشکلاتو باندې بررسي کیږي کوم مشکلات چې هغه د حل وی حل کیږي ک کوم مشکلات د سیوی چې هغه ماسل ادعا بي زې په وخت به کې نه تر کول کیږي ايبات عبد کنکور ازوينه به کوملېڅه خطا سي په الکي د کنکور ازوينه هم عموما د یوه لس ولایت دي نو دا خوده سی وچ یوه لس ولایتونه کې په یو رزباني شروع کیږي mm -hmm. ایا ورځبانی پناښتمن با باندې بمیتری با کمپيور با شروع کیږي او امتحانات په یو ورو شروکیږي دا اوس معلومه نه دي چې مخکي به په کم څوکه فرد څو به شروع کې کم ولایت کې به مخکي شروع کیږي خو د یول سلطاتونو د کانکور آزموینه په یو ورځ باندې ده بایومټریک هم په یو ورځ او تاسو به حاضرې دای نسې بایومټریک غیبت څنګه وو هغه چې بایومټریک غوښې چې یو د پر لاس سرعت برابرېږي د امتحان په ورځ باندې بایومټریکو کې کچره موقته برابر شوکه موقته برابر نه شي غیر حاضر وي مونږه کولای شو چې په متفرقه کې د پر د امتحان زمينه سازیو مو متفرقه ته مونږ لارو پرمن کولای شو چې د امتحان زمينه سازیو کو به موږ سره چې خپل کمپ لیست او اسما سره چې کمپ لیست ته هغه کی اول غور دی اوس نو په کوم اجازه غور اول امتحان واغ سر شي کنه خو دغه یو لس لایتونو کانکور آزموینه په اميتي د ټول پيورز دی دا کانکور آزموینه لپاره تمره واخص مشخص کړه یا مغور سپیلي کې کم سات نه بشور کی کم سات کې ختمه کی مخ کې پته ورو کې خدا دا دا و سات دو سات دو سات سي و چې د کانکور لپاره کوم وخت ورکړل شوی او پږي چې تقریبا 1.5 ساعت زيتواله راغله مخ کې 2.5 ساعت 200 200 تش پېټه دقيقه ده سي 2.5 ساعت یا 3 ساعت یا 2.5 ساعت دغه ورکړی کیده منګه اوس دا وغه زیات کړي 400 ساعت هم غواړي تر څو هر ډول طلب په پوره اطمینان سره په پوهه سهولت کې د خپل پرچل کې ځکه څو نړیږي عموما د کانکور زموينه یو نه و اړوبده په مم لري دا سي زور هم لري په دې خاطر چې په دا وغه ځای شي په سہولت کې آزموینه ورکی د شروع نیټه خو دا د پنځم د سرطان د روانه میشتي پنځم او درشم به ازموینه حاصل کیږي د پاینټایز کونکو مشخص کول چې یو خو طبي حالات دي کله په کې مخکې والی رسوال راځي خو امکان دی ولري چې د سمبولي څه مخکه مخکه ان شاء الله خلاص کو تل کانکور مستقیم تاریخ فکر کوم راتلونکي و نه راځي ان شاء الله به دا غا کانکور ازموينه 15 دورو ته برابر شوي دا اول درې دورونه د ولایاتو لپاره مشخص شوي دي څلورم دور به د کابل د پنځم دور د متفرقه کانکور ازموينه او خارج مرز لپاره مشخص شوي به باسه په تیر شپه کوم یاستکه تاسو له کوم ادارات څخه به له به له برخو کې ازموينه اخیست پتورو په کوم място کې تقریبا منګه د 15 څخنیولي تر شلو پوری آزموینه واغستلی چې پاره کې د ایکزټ egzamp شامل شي منګه پغه وویل کې واغستل شو همدارنګه کمالي تخصص آزموینه واغستل شو د ننګرهار یوو په عام دول واغستل شو د ننګرهار ولایت او د کابل تیبي پونتون د کمالي تخصص موینه وا همدارنګه د کابل کندهار او هلمند د علماء او څه خ دا غويد اسناد در ژوندې د سوي تثبیت آزموینه واغسل شو همدارنګه په ننګرهول ولایت کې په کابل کې د کابل پونتون د کابل پولی ټیکنیک پونتون د تعلیم او تربیه پونتون کندهار پونتون هرات پونتون بلخ پونتون کې د ماسترې آزموینه واغسل شو همدارنګه د निजामي پونتون د کومه تخصص مینه وا د ملي پونتون از آزموینه وا د پولیسو اکادمۍ آزموینه او پاتنګ کې د امر بالمعروف وزارت د محتسبینو د بستنو آزموینه از از را دغه آزموینه دغه وخت کې غسر شوهي ښد ایکزټ ایگزام پراته و په کومو لاته کوم وخت سره کوله نا کول آزموخ پراون ته امډي راډي کې راتلې وادوال بشکې ایکزټ ایگزام خو مګي وځي په کابل کې خلو من مرکز په کابل کې د په کابل کې مګس ان شاء الله او د راتونکو آزموینه بل هم چې وي کومي فرمي وولي دي واخه فرميم اغوی د د رواني میشت شلم تاریخ فکر کوم د تسلیمې نیټه ورکړې وه چې په دغه تاریخ به دوی د فرمي تسلیميږي نو اغویغه فرمي تیار دي <applause> خو دا چې پام ځکه کنکور آزموینه دلاله نو آزموینه ملي <متع> دارا <متع> به د خپل تسلیم پنيولو ګوري چې ایا د egzite آزموینه د کنکور کومانس کې غسل کیږي او کنه یاد د کنکور آزموینه سره ورستش په واتساب راځي لاستره ورنې لمخ سره شریک کیږي چې په فایل کې هم تاسو ته اشاره ورته وته توه دغه واخله رو په لنډه توګه دو... <applause> وایي چې سب وکړل په دمره واخ کی. که چې خبرم هو کړی خو خیره بیا. د ازبوي ملي دره په تمامه معنا د داو طالبانو د سہولت او وسانتیا او برابرول تشمنه ده. مونږ اغه ټلاسترهونه چې د هیوادوالو سلیم شریو او تاسو سلیم شریو کوه اغه دا چې مونږ د پښتونوبانک مسولو نه جوړ شي وداګه کم باندې د مې په کامل معنا نه وې کړ اغه زور بانک چې یا په حساب کې تغیرات راغلي خو بانک ما هغه هغه من په کامل معنا باندې نه وې کړې دی یو دا موضوع بل لګې د پرمو ماهرینو ستاند پیدا کول په تیر کې د کانکور آزموینه په دوه ژبو غسل کيده ملي ژبواني پختو درې باندې خومنګ د خلکو د سہولت د پرځکه زمنګ زیاتره هېوادل طالبان په نور هودونه کې ذکر کوي غوډه پرم د ده... ملي جره تر څنګه پښتو او عربي هم یزافه کړی دا د غوي څخه په دغه ژبو کې هم ازموينه اخستل کیږي ولا مهمه خبره ده چې د دې لپاره د ماچ مخې پخپلو خبره کوي چې اشاره وکړي دې لپاره موږ د رهنموونو برابر کړي دا د طالبانو لپاره تر څو دوی د دو دو رهنموونو په استفادې د کانکور ازموينه د په حساس ډول په ښه شکل سره سره ته ورسې ځکه رهنمود کې د نوملیکنې نیولې تر د پړ تر اعلان پورې ټول ځحات موږ ور کړې هم په ویډیوګانو کې تاسو سره به ان شاء الله شریک شي تاسو هم کولای شئ د خپل تلویزیون د لارې نورو خلکو سره شریک کړئ شر بل خبره دا و چې دغه د ازموینو ملي دار مخ کې په ډېره ګوښه ځای کې و ډېره ولري ځای کې و چې خلکو ته تګراته کې ډېر ځتنې پیدا کړي دي نو دخل کو دستونز د حوارو د پاره مغه یو د زیاته انتقال کچو هرڅوک ولې شي ختلس رسېول لري بل مهمه خبره په کده دا چې ته ټول غټل سرونو موږ د پاره دا شي سکهال د پاره په ان شاء الله د خوشي پونتونونو د کانکور آزموینه اختصاصي کیږي انده هم د دې د لري پلاستروونو کې لستروونه تیر زیاته مننه سلامات سره ال موخترم کړي کومه ان شاء الله تاسو نه هم مننه موږ ان شاء الله روخ په خدمت کې قومونه قدر مون نیدون کو ډیر مننه څخه راو نه تر دې د مولې دلا تربل اخبارونه چې زبی نظیر اسفی او زما ټول تخنیکی همکاران سدرن چوړک حاضری کو تاسو پلی او بخون کې خدای سپارو پاتیو ورځ مونږه یک مرغه خیسته جمعه ولري خدای پامن لاله دلمو مننه